بسم الله الرحمن الرحيم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. دينا مخي آياتنا كي دا قیامت ذکر وشو. قیامت به ولی راځي؟ راتللې پکار دي، ځکه دا دنیا بغیر د آخرت نه نیمګړې ده. هر یو شی جوړه ده، نو د دنیا جوړه آخرت ده، او یو د جوړې یو فرد د بل فرد نه بغیر نیمګړی، نو دنیا د آخرت نه بغیر نیمګړې ده، ځکه چې دنیا کې عمل لري، رد عمل نشته، نو د عمل خو رد عمل پکار دی. خا عمل لے نو داغ خبد ل پکار دا، چھ بد عمل لے نو داغ بد بدل پکار دا. نو دنیا کے خدا خا عمل بدلم ملاؤ نشو، دا بد عمل بدلم ملاؤ نشو. نو قیامت ذکر ضروری دے. ویر الذین اوت العلم الذی انزل الیک من ربک هو الحق. دے کے مختلف تعویلون دی، خو خ تعویل دا دے چھ دا یرا رویت بسری شی، او اوت العلم نہ مراد علم شی، یعنی علم الیقین شی. نو پدی رویت بانی با دا علم الیقین پا زیبانی حق الیقین مراد شی. مطلب دانے چی پا دنیا کی چی دا چا دا آخرت پا بارک علم دے، او یقین علم دے چا آخرت برازی، نو چی کل راشی نو دی بے پخپل استر گوینی، نو حق الیقین باورت حاصل شی. وَيَرَى الَّذِينَ أَوْ بَيْنِ اَغَ كَسَان اُوتُ الْعِلْمَ چِ دنیا کی وطا علم ورکڑے شوئے ہو. دا دی خبر علم ورکڑے شوئے ہو چی قیامتم حق دے، او جزا و سزام حق دا، آخرت بانی عقیدہ و نسببینی. الَّذِي اُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَبِّكَ اَغَ شَيْچِ نَادِر شوئے دے تا تستا دا رب دا طرفنا. نسنگ بے بینی هو الحق، دا هو پا کسرب ضمیر فصل لے. نو یرا الذین اوتوا العلم، دا اوتوا العلم، دا الذین اوتوا العلم دا یرا فاعل شو، الذی انزلی مفعول اول شو، دا الحق مفعول ثانی شو. چی کم شے نازل شوے دیتا تستا دا رب دا طرفنا، نو اغا بوینی حق، چی دا خدا دے پر اشتیا بانی حق الیقین دے، چی اغا مونتا کم علم حاصلو، نو اغا مونتا دے پستر گولی دو. او ویرا الذین اوتوا العلم الذي انزل اليك من ربك ان الله يهدي الى صراط العزيز الحميد. او کمو کسانو ته علم ورکړی شوی دی، نو غیب التدام ویني چې ان الله يهدي الى صراط العزيز الحميد، چې الله تعالی هدایت او توفیق ورکړي لار د هغه ذات چې هغه غالبم دی او حمیدم دی او د صفت لایق دی. مطلب دا دی چې الله تعالی چې له توفیق ورکړي نو هغه ته توفیق ملاویږي، او چې ته توفیق الله نه ورکړي نو هغه څه لګي اگر دا توفیق نہ ملاوی. نو دا چکم خلق دا دی او قتل تا چی جنت ترال، نو دا اگر خلق چی اللہ تعالی والا توفیق ورکڑے ہو. وقال الذین کفروا وکسان چی کافران دی اغیدا وی هل ندلکم علی رجل ینبئکم اذا مزقتم کل ممزق. داود نبی علیہ السلام پس دا کافران نعوذ باللہ تنز کئی، تنز کئی، دونے جوڑائی. یار یو سړی درته داسې و نخی مچ داسې داسې خبرې کوي. ګوره که د نبی علیه السلام نه شروع کوي، نو بیا خو ورته پته ده چې خلک یې را سره نه مني چې هغه محمد صلی الله علیه وسلم چې تاسو یې پیژنئ هغه دا خبرې کوي. نو چې خبره د دې طرف نه شروع شي، نو خلک خو محمد صلی الله علیه وسلم پیژني چې هغه صادق او امین دی، خو رښتینی دی. نو که د دې طرف نه خبره شروع کوي، نو بیا ورته را شک دی چې یاره بیا را سره څوک نه مني، نو خبره د هغه بل طرف نه شروع کړي. وای دا چې سړی درته ونه ښایو، دا سړی تاسو ته معلوم دی چې هغه وایي چې یو سړی خلک ریزی ریزی شي، نو بیا به را دوباره کیږي. نو دا خبره ده ته بعیده ښکاري، دا ورته زیاته لرې خبره ښکاري. چې دا لرې خبره ورته ښکاري، بیا وایي دا لرې خبره څوک کوي، وایي دا لرې خبره دا سړی کوي. نو هر سړی د هغه خپل وایي دیوانه به کار خود هوشیار، نو دیم پر خپل کار پوهیږي.
چې خبره د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه شروع شي نو بیا خو رښتیا کیږي، بیا به څنګه په پیغمبر اعتراض کی؟ ځکه چې خو هغه کس دی چې دنیا منلی دی چې صادق او امین دی. نو دیره دی بل طرف نه شو. وقال الذين كفروا وكسان كافران دي اغي واي هل ندلكم ولي ونخاو تاستا على رجل يو سلي تاسو تره نمائيو نكر يو سلي ببارك يو سلي دي هل كي سلي داسي منكر سلي نده نكرة نده پيني ني خلق خو ديخو ده نكرة پتور پیش كي نكا دونت جولي خندات جولي ينبئكم چه تاسو تخبر در كي چه إذا مزقتم كل ممزق چه تاسو رزير ديش مكمل نو انکم لفی خلق جدید تاسو به دوباره پیدا کیږئ په نوی پیدایشو چې ریزی ریزی شئ نو څنګه به پیدا کیږئ افترا علی الله کذبا د جوړ کړی دی په الله تعالی باندې دروغ ام به جنا یا په د باندې پیریان دی بل الذین لا یؤمنون بالآخره خبر دا دا چې نه پی پیریان دی او نه په الله تعالی دروغ جوړ کړی دی بلکې هغه کسان چې ایمان نه لري په آخرت باندې فی العذاب والضلال البعید نو هغه په عذاب کې دی او په لرې گمراهی کې دی. ګورئ د پیغمبر خبره او د قرآن خبره به په خلکو اله اثر کوي چې آخرت خو مني او آخرت منل معنا دارا چې د جزا او د سزا فرق مني. آخرت منل معنا دارا چې په دې معنی پوهیږي چې د عمل به رد عمل وي د یو عمل جزا په کار ده. نو خبره راځي دې خبره ده چې دا خو عامه خبره ده او دې ته د عامې خبرې نه انکار کوي. څوک چې آخرت نه مني د دې معنا دارا چې هغه وایي چې څوک ښه کوي نو د دې ښه بدلم نه ده په کار او چې څوک بد کوي د بد بدلم نه ده په کار. نو دا خو دې د بیوقفتوب خبره کوي. او که دا مني چې د ښه بدله د ښه عمل ښه بدله په کار ده او د بد عمل بده بدله په کار ده نو دا څنګه کېدای شي چې په دې دنیا کې دا ښه عمل او د بد عمل بدله ملاو شي؟ دلته چا ته ملاو شوه بدله؟ دلته لوی لوی ظالمان دي هغوی ته د ظلم بدله ملاو نه شوه او لوی لوی نیکان صالحان دي هغوی ته د خپلې نیکۍ بدله ملاو نه شوه. نو ته څنګه دا بیا منې یا دا مه منه؟ نو دا خو د عقل نه خلاف خبره کوي ته چې د عمل رد عمل دې نه وي او چې دا منې نو بیا دا ومنه چې قیامت به راځي. نو ته چې دا وایې چې په دې سړي باندې چې دی دی وایي چې مونږ ریزی ریزی شو بیا به راژوندي کیږو نو دا یا په خدای دروغ وایي او یا لیونی دی. نو لیونی هغه نه دی ته په عذاب کې گرفتار یې. بل الذین لا یؤمنون بالآخرة فی العذاب والضلال البعید اوس هم دی په عذاب کې دی. خدای عذاب صرف دی ور ته وایي. نو عذاب دی ته د دې نه غټ عذاب بلکم دا عذاب دی کنه چې سړی دومره ده واضح خبر نه انکار کوي دومره ښکارا او دومره پر ډاغه خبره چې دی هغه دغه عقل ته نه پریوزي او دی په دوه خپې ګرځي نو دا خو د ده لپاره عذاب دی کنه. لازم دا د معمولي عذاب خو نه دی چې دی انسان او خبرې داسې کوي چې هغه د انسانانو نه ډېرې پریوتې خبرې دي نو دا عذاب د ده لپاره دی کنه. د صحیح خبره نه صحیح نتیجه نشي رئیسته د صحیح مقدماتو نه صحیح نتیجه نشي رئیسته ا مقدمات منی او نتیجه نه منی نو دا عذاب شو کنه. د سړی په دماغ باندې چې ټاپې ولګي زړونو ته زړه ته درندې ولګي او دماغ ته درندې ولګي او دماغ دروازې او کړکې ټولې بند شي دغه عذاب بلکې دا د دې لپاره دلیل دی چې د عذاب کې گرفتار دی اوس نه دا عذاب کې گرفتار دی. افلم يروا الى ما بين ايديهم وما خلفهم اون د قیامت تر اتلو نخ خو خو شا پر ټوله دنیا او پر ټوله کائنات کې خوري وري پرتی دي د سپټي خونه دي. افلم يروا ايدين غوري الى ما بين ايديهم ما غشت چې دي په مخ کې دي او ما خلفهم او سجدين رست دي من السماء والارض اسمان او زمکا نو دي اسمان او زمکا کې د الله تعالی د توحید او د اخرت د بشمیر دلایل دي کنه. دا زوال په هر سبا ناراضي کنه راضي ان نشا نخسف بهم الارض کمنګ اوغاړو دی په پرزمکه کې وردن نکو خسف پرزمکه کې به ژوندۍ ورومندو وردن نه بیکو پک خخ بیکو پک ان نشا نخسف بهم الارض کمنګ اوغاړو په دی په پرزمکه کې روغ وردن نکو او نسقط علیهم کسفا من السماء یا براوا چې په دی باندې ټوټې د اسمان نا نو ان فی ذلک لآیت لکل عبد منیب بشک په دې کې نه خره دار هغه بند د پاره چې هغه الله تعالی ترا ګرځیدون کې منیب چې دا غسړه الله تعالی ته متوجی اوس دې چې وایي چې بری دنیا کې د ما ته عذاب راکی نو په دنیا کې خو الله تعالی وایي چې دا که زه غواړم بری دنیا کې مولا د عذاب ورکولای شم ا د قیامت یو نخوه د بری دنیا کې مخو دې شم خدا خو د دې لپاره فایده مند خو نه ده کنه
ده لپاره خدا فایده نه کوي. دا خو د خپل ځانم دشمن دی. ها الله تعالی وایي چې زما د رحمت په بنیاد باندې چې ما دله کوم مهلت ورکړې دا مهلت برقرار ساتل غواړم، او د ده د بد عملی او د ده د بدې ژبې او د ده د بدې خبرې په وجه باندې زه هغه مهلت نه ختموم. یعنی الله تعالی چې انسان لکم مهلت ورکړی دی د خپل بیوقفتوب په وجه باندې هغه سزا پرې دنیا کې اوس غواړي، مطلب یې دا دی چې خپل مهلت ختمول غواړي. خو الله تعالی وایي نه، د دې باوجود چې ته ختمول غواړې خو زه نه ختموم. ما چې په خپل علم کې ستا دپاره کوم مهلت مقرر کړی هغه مهلت دله درکوم. نو دا خو د الله تعالی مهرباني ده. ولقد آتینا داود منا فضلا. بیا څنګه چې تاسو ته ویلی شو سورت سبا کې دوه کردارونه پیش کیږي. دا دوه کردارونه دي، یو بل متقابل. یو داود علیه السلام او سلیمان علیه السلام کردار دی، او بل قوم سبا کردار دی. نو داود علیه السلام او سلیمان علیه السلام شکر گزار بندگانو. نو الله تعالی ول ډیر څه ورکړي او په هغه باندې هغه شکر ایستو. نو الله تعالی ته نعمتونه وانغسته، مزید ول اضافه ورکړه. او سبا قوم باندې م الله تعالی ډیر لوی نعمتونه او احسانات کړو، خو هغه نه شکرې وکړه. نو الله تعالی ته واغسته. اوس دې کې تاسو ګورئ د سلیمان علیه السلام او داود علیه السلام د دې نعمتونو تذکره چې کیږي دلته، دا هم داسې عجیبه غوندې نعمت، چونکې دا خو پیغمبران دي. نو د دې خدا توجیه کیږي چې دا خو معجزانه طور باندې الله تعالی دی له دار څه ورکړي. خو د سبا دې قوم ته چې الله تعالی کوم نعمتونه ورکړي وو، نو دا هغه هم څه معمولي نعمتونه نه وو. جنتان عن یمین و شمال، څنګه چې تاسو ته ما د هغې تذکره کړې وه، څومره ښایسته علاقه وه، خوشبویه علاقه وه، څومره مزې وې، مال و دولت څومره ډېر وو، امن و امان څومره ډېر وو، خوشحالي څومره ډېره وه، رزق څومره ډېر وو، ماحول څومره صفا وو. نو دا نعمتونه اوس د نعمتونو د بقا طریقه چې ده، نعمت خو ورکوي الله پاک، یا د معجزې په طور او یا د نعمت په طور خو ورکوي الله پاک. خدا غی د بقا طریقه به ادا رہے ته شکر گزاری کې، او چې څوک شکر گزاری نه کوي نو الله تعالی ته بیا غ نعمت اخلي. دا چې کوم خلق په دې سزونو باندې ډیر زیات خوشحالي کې، چې یاره سہولیات ډیر زیات پکار دی او مزه ډیر پکار دی او آرام ډیر پکار دی او اسباب د ژوند ډیر زیات پکار دی او فیسیلیټی ډیر پکار دی، خو دې سره سره دا خبر هم ده چې بیا شکر هم ډیر پکار دی، او چې شکر ور سره نه وباسي نو بیا د هغې سزا هم ډیره زیاته ده. ولقد آتینا داود منا فضلا، او بیشک ورکړی مونږ داود علیہ السلام ته د خپل طرف نه ډیر بی فضیلت، یا ډیر څه زیات زیات نعمتونه. فضیلت هم ورکړی ځکه چې پیغمبر دی، او فضلا معنا دا ده چې څه اضافي نعمتونه مې مور ډیر زیات ورکړي وو چې بل نور چاله مې نه وو ورکړي. یا فضلا کې دواړه نعمت دواړه مطلبونه مراد. نو هغې نعمتونو تفصیل دا دی چې یا جبال اوبی معه والطیر، اے غرونو او بی تسبیح کوے ماہو سرد داود علیہ السلام نا وطویر، او اے مرغو تاسم ورسر تسبیح کوے. داود علیہ السلام چکل با تسبیح کولا نو اللہ تعالیٰ دا سرد غرونا و دا مرغے مسخر کرے بے، وسخرنا مع داود الجبال، او دلتم دا مع لفظ دے، وسخرنا مع داود الجبال يسبحن، او دلتم يا جبال اوبي معه. دا اوب خو خپل معنا تلا ورات لدی، اب يا اوبو تلا ورات لدی، مطلب دا ہے جدا آواز چې زی او راضی او چتیږي او بختکیږي او برکیږي، پر آواز کې جدا کم اتار او چلا او راضی، د دې په وجه باندې دیتا دی آواز تم اوبي ویل شو، چې اوبي په دې معنا باندې چې په دې آواز کې تګ را تګ دی، اوچتوالی او ښکتوالی، زیرو بم پکې دی. زیرو بم نه بغیر خو هغه آواز کې حسن نه پیدا کیږي که نه، هغه زیرو بم به پکې نو هلبه پکې حسن پیدا کیږي. اوبی معه، دلته د تعویب نه مطلب التعویب، التعویب نه مراد په دې ځای کې تسبیح ده. یسبحن والطیر، بل ځای کې قرآن د هغې تفسیر کوي تسبیح دی، او مرغوب هم کوله. د دې تعویب اصل شکل سو څنګه بکې ده؟ نو صحیح خبره دا ده چې الله تعالی دا غرونه او دا مرغې د دا داود علیه السلام سره، یعنی حکم یې ورته کړی چې داود علیه السلام تسبیح وایي نو تاسو هم وایئ. اوس غرونه خو هسې هم تسبیح وایي، و ام من کل شین
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم كل قد علم صلاته وتسبيحه غرون خواشم ده الله تعالى تسبيح وي مرغي خواشم ده الله تعالى تسبيح وي خدل تر دي مطلب يو خاص شان ده شده برا داود علیہ السلام تر خپل آواز ملاوكي داود علیہ السلام تر خپل آواز ملاوكي دا دینا مطلب اغا انگه ندا اغا انگه چه وطا وي کرا پختو گه وطا انگه وي تو پا انگریزه که ورطا ایکو وي یتا سے آواز کیا وغا آواز دا سے کلنگی کی دا سے واپس درا تنبی کی دینا مطلب دغا ندے وشی پا خبرا کہ دے فرض کے دا دا غی او شکلی نو ٹک دا خورا دے مطلب دا ندے جدا دینا مرادم دغا دے تو دا ویلے شی چی دا غرونو چی بتسبیح کولا نو پا دے انگے کی او پا دے ایکو کی دا غی اظہار پا دے طریقہ بندہ آور ہے دنو دا خبرا بیا ٹک دا خورا دے مانا دا ندے جدا انگے بجائے خود تسبیح دا تسبیح چی کم دا اگر اگے عام تسبیح نہ علاوہ دا داؤد علیہ الصلوۃ والسلام دے سر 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 ملاول دا اگے دے آواز سر آواز ملاول دا اگے دے سوز و گداز سر خپل سوز و گداز ملاول دای مطلب دے یا جبال اوی بی ماہو اے غرنو تا سم تسبیح کرے سر ددنا اگے انگے چ کے مدن اگے دد سر نہ یغه وا اگے دے خبر او کین واپس کی اگر ماں ماہو نہیں اگر بادہ ہوئی دا یہ نقطہ پہ ذہن کے اس آتے دا میں ذہن تھا اس رات انگیج دا چیز کل آواز خلاص کے منو آواز بیا شروع جی اب یہ رستو کلنگ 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 کوئی او دا ماہو وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدُ اَمُنْ نَرْمَكْرِ وَرِدَدَ پَارَ وَسْبَنَا عَنَعْمَلْ سَابِغَاتٍ چِ جُوْلَ وَزْغَرِ وَقَدِّرْ فِي السَّرْدِ او پا اندازی بانے جوڑا و داغیغ کلے داغیغ وودل وَقَدِّرْ فِي السَّرْدِ او پا اندازہ کوا داغیغ وودل وعملوا صالحا وعمل کبینیک انی بما تعملون بصیر زکستاسو دا مرنون ز خبردار ما وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدُ مونگ در دا پارا اس پر نرمکڑی وا دیکھ اسے صریح حدیث نشتا او قرآن ہم دانے دی میلی جی سنگا نرمکڑی وا دا نرمکولو دو شکلو ندی یو دا چی دا موجزے پتاورم مولا نرمکڑی وا سنگا چی غلاو خٹا دا سڑی پلاس کے نرمی نا دا موجزے پتاور بانے والا دا سی نرمکڑی نا پدی کی اس استبعاد نشتا موجزہ خو موجزہ را خدا اللہ تعالیٰ کار دے کم خدا چی اس پر نسخت کردے دا نو آگے نرمولیم شی نا دا خبر ہے کسی اس استبعاد نشتا رے چی داود علیہ الصلوۃ والسلام به اس پر پلاس کے راغستا سڑے چی خٹا را لی یا اول را لی او دا سی بیتے سنگا تار جوڑا و سنگا تی سشے جوڑا و نا دا سی بدا آگا پلاس کے نرم ہو نمومو پشانتے دا دا اس بعید خبر ہونا دا او پیغمبر دے او پیغمبر لجی اللہ تعالیٰ کما معجزہ ورکینو اگر دا اللہ تعالیٰ را طرف نیا خوا معجزہ سشتا بوئی امر خارق للعادہ یزہرہ اللہ علی ید من ادعا النبوہ نا دا غی مظہر و دا غی اخکار کون کہ اخوا اللہ تعالیٰ دے نو علنا له الحديد دا مطلب او دا مطلب هم دی چې الله تعالی په دغه زمانه کې دله اوسپنه نرمه کړې وای د اوسپنې د نرمولو چلې د تاول زلو خودو اسې په انساني تاریخ کې دا خلک وایي چې د اوسپنې او د فولادو نه چې انسان په لویه پیمانه باندې کار اغستی دی نو دا د 2000 نه والا تر د 1200 قبل مسیح پورې دا زمانه ده او دا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ داود علیہ الصلوۃ والسلام زمانہ دا 2000 نوالت اور دا 1200 قبل مسیح پورے دا اغ زمانہ دا جے دائی زمانہ کی دا وسپنے او دا فولادو استعمال پر عروج بانے دے نو این ممکن دا جے اللہ تعالی داود علیہ الصلوۃ والسلام تا دا دی دا استعمال نور طریقی خود لی دی او پڑی رجوی پیمانہ بانے اول زل دا داود علیہ الصلوۃ والسلام دا وسپنے استعمال کرے دے دا دواړه تر خبرې کې دیش وعلنا له الحديد او نرم کړې و مونږ د داود علیه السلام د پاره وسپنا څه د پاره نرم کړې و چې انا عمل سابغات چې جوړوت سابغات صغری اسه دلته یو دوه ټکو ته وخت دی نن سبا په دنیا کې تاسو ګورئ یو ملک چې د خپل فوجي قوت کې اضافه کوي نو یې په دفاعي قوت کې اضافه کوما دس نه وای چې په خپل جارحانه قوت کې اضافه کوم تاسو په خبره پوهیږئ کنه همیشه امریکا هم وایي موږ دفاعي قوت باندې دفاعي بجټ نو دفاع خو دې ته وایي چې خو چاته څه نه وایم خو که په ما څوک راځي نو چې خپل ځان خو بچ کوم
امریکا هم دا وایي او چین هم دا وایي او روس هم دا وایي او هندوستان هم دا وایي او پاکستان هم دا وایي ټوله دنیا دا وایي. یار زمونږ د دفاعي بجټ دفاعي مونږ دفاع مضبوطو مونږ دفاع داسې هیڅوک هم نه وایي چې مونږ جارحیت مضبوطو. تاسو په خبره پوهیږي قرآن مجید چې داود علیه الصلوۃ والسلام ته کومه خبره کړې ده دین خلکو دا خبره یې زده کړې ده انعم السابغات جوړوا زغره. نو زغره خو دفاعي قوت دی کنه د زغره په ځای تړه دا مېلې چې توره جوړوا غشي جوړوا نیزې جوړوا خو د دې ټولو په ځای باندې ورته سابغات ورته وی څه جوړوا وی زغره جوړوا. نو خبره دا ده چې اصولا دا خبره ټیک ده دا خبره د خلکو ټیک زده کړې ده دا د قران نه زده کړې ده داود علیه السلام نه زده کړې ده خو ټیک زده کړې ده چې بنیادی طور باندې د اصلحې ضرورت چې کم ده هغه څه شی ده هغه دفاع ده هغه د هغې استعمال چې دی هغه بیا ډېر وروسته ضرورت په بنیاد باندې راځي. قرآن هم موږ ته دا وایي کنه چې وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم يروي په دا معنا نه ده چې جوړ کړو نو سیده ولا پرې خېټه کې ورمنډه دا مطلب نه ده چې اوس بم دې جوړ کړو شا به وسی په ولا ضروري نه ده چې هر یو شعر نو دا دفاعي نظام چې دی دا ضروري اوس د عام خلکو د داود علیه الصلوۃ والسلام د دې زغره د جوړولو دا تاثر ورکړی دی څومره چې ترجمې خلک کوي او یا تفسیرونه بیان او یا د دې تذکره کوي چې داود علیه الصلوۃ والسلام خو بس ځان له اصغر جوړولې او د ځان له کاروبار چې یاره په دې باندې ډوډۍ ګټله دا خبره هیڅوک نه کوي چې داود علیه الصلوۃ والسلام د الله تعالی پیغمبر هم دی او د یو ملک سربراه هم دی. نو داغه ټول کارونه دا انفرادي حیثیت باندې نه دي داغه ټول کارونه په اجتماعي حیثیت باندې دي. اجتماعي حیثیت باندې دا معنا دا چې هغه د قوم د ملک د وطن د اسلام دفاع کوله او په هغه دفاع کې هغه د ټولو نه زیات خپل حصہ په خپل لاس باندې هغه پکې حصہ اغسته. یعنی چې داود علیه الصلوۃ والسلام کوم د دفاع د سامان د تیارولو لپاره په خپل لاس کوم کار کوي نو ستاسو څه خیال دی هغه فوجیان ما کار نه کوي داغه لاندې چې کومه طبقه ده او داغه لاندې چې کوم نظام ده او داغه لاندې چې کوم کارکنان دي نو هغه بدل نه کوي. الناس علی دین ملوکهم چې څنګه وایي بادشاهان او مشران چې کوي خو لاندې خلک هغه کوي کنه. نو د دې مطلب یوازې دا نه دی چې داود علیه الصلوۃ والسلام صرف زغره جوړولې او دا به خرڅولې او په دې باندې خو پکې دا او دا دې نه انکار نه کوو چې داود علیه الصلوۃ والسلام کانا یاکل من عمل یده هغه به د خپل لاس د مزدورۍ نه خوراک کوو. دا خبره خدا خدا دې دا مطلب یوازې نه دی چې داود علیه الصلوۃ والسلام صرف دا چل کوو او دغه نه بعد دغه قوم او دغه د ملک هغه دفاعي نظام چې دی هغه داسې نه و نه دیک دغه دفاعي نظام ته اشاره ده چې دا داود علیه الصلوۃ والسلام په قیادت کې د ټول ملک نظام دفاعي نظام مضبوط کړی. انعم السابغات وقدر في السرد ګور الله تعالی ورته بیا دا چلم خودلی وقدر في السرد. علما لیکلی دي چې د داود علیه الصلوۃ والسلام نه مخکې چې به کومه زغره به وه نو هغه به داسې لوی یو تخته به وه نو تخته به سړي مخامخ ځان ته داسې لکه زیات نه زیات چې سړی ځینو مخامخ ځینو داسې نه بچ کوي سر بچ کی سر باندې خو به ټوپې کې خو دا سر ته ټوپې خو معلومه خبره او اخوت چې ورته وي د وسپنه ټوپې وې کې خو دا خو د سینې د بچ کولو د پاره به یو تخته د وسپنه هغه به د مخ ته تړلې و نو چې تخته به تړلې و ناغه به سړې خوګوم او هغه درنه بم و او دا هغه په حرکت کې بم کله کله به معنی جوړې ده هغه سره بدون ډېر تیز حرکت هم نکیدو. نو الله تعالی اول ځل داود علیه الصلاۃ والسلام ته دا خبر به مزغو کې واچولا چې نه ته دا چې چلو که چې دا د جامع په شانتي دا ودلو کا ور سره دا شی او بنا دې ته بنل وای ها دا څه زغره جوړه کا او هغه د وسپنې د تارونو هغه او بنا او هغه بنل دا څه کوي چې ډېر سخت هم جوړه و چې هغه کې حرکت نه لکه د جامو دا جوړ کچې سابقات چې د جامو په شان د وجود سره دا غي حرکت اوم دغه شان مناسب ور سره جاری چې سړی څنګه کینی پاسی نو دغه جامع دغه پلار کې دغه په حرکت کې معنی نه جوړیږي نو دا چې دا زغرم ته دا چې جوړه کا چې دا د جنگ په وخت کې د منډې را منډې پرې تلو کې معنی نه جوړیږي او دا به الی چې دا اودل شي نو ځکه وای وقدر فی السرد سرد اودل ته وای سرد سرد
وقدر في السردي او اندازي سر جوړو دا غي دا کړي کړي جوړوا او اغي کې دا ودل چې کوي چې سوري په کې دومره زیاتم نه چې دنه په کې غشې لاړ شي او دومره تنګم نه چې بالکل دا غي نه یو ټپه جوړ شي او تخته نه جوړ شي نه چې دا شي چې حرکتم کوي سوري په کې دا شي ودل دا شي چې حرکتم کوي او سوريم دومره سنئي کولاو نه چې پاره کې غشې دنه لاړ شي ځکه بیا خو مقصد فوت کی وعملوا صالحا او عمل کوي نیکو مطلب دا دی چې دفاع کې دومره ډیر مشغولېږي چې هغه عمل صالح نور کارونه درنه پاتې شي بس لګیا یې په مخه ټوپکه جوړه په مخه بمونه جوړه بل کار دې پرېښی دی او نه خدای منې او نه رسول منې او نه آخرت د څه کار کوي او نه دین بیانې او نه دین زده کوې او نه فرایض پابندي کوې بس صرف ټوپکه جوړه نه دا کار مه کوه کنه وعملوا صالحا دا خود عمل صالح دا تحفظ دا پارا دی دا کارونه دا دفاع چی کم دا دا خود عمل صالح دا تحفظ دا پارا دا چطر دشمن نا محفوظی نو تم عمل صالح تفارغی نو چطر سر عمل صالح نا که نو بیا دا ما دا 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 زغر یو دا وصلی جوڑا ول بیا رس مطلب دا پارا دی دا خود دا پارا دی چطر دشمن نا بچی نو تم دا دین کار تا وزگاری وعملوا صالحا وعمل كبه نیکو انی بما تعملون بصیر دستاسو عملو لردن کے یما ولسلیمان الریحا او منتاب اکڑیو سخرنا لسلیمان الریحا منتاب اکڑیو سلیمان علیہ السلام دپارا ہوا تیز ہوا الریح مانا سلے تیز ہوا مولتاب اکڑیو رخان مرتویلی او عاصفتن مرتویلی دی عاصفتن او رخاء ان متویلی دین عاصفه معنا عاصفه خود غریح والا توي چې چلی نو تیزي او رخاء معنا دا چې داغه پلاس کې نرمه و مطلب چې هغه بوتوي چې داسې نو داسې بدلا او داسې وینو داسې بدلا نو رخاء معنا دا چې د په امر باندې روانه و تجریب امره ولسلیمان الريح او مونږ تابع کړي ولسلیمان علیه الصلاۃ والسلام د پاره دا الريح دا تیز شلی غدوها شارون چه دا غید سهر مزل با دیوی میاشتیو و رواحوها شارون او دا ماخام مزل بهم دیوی میاشتیو غدو مانا سدا چه دا سباشی او دا سبا نا دا غرمی پوریدی تا غدووی او رواح مانا دار چه دا مازیگر او دا ماخام پا مزگی یا دا زوال نرستو دا ماخام پوری دا غدو ده دا رواح ده مطلب داره چه دا سهر پا ٹیم که لکه دا غرمه تی لریکا دا غرمه دا گرمی تی لریکا حاجی دا ماسپخین تلری کا دا دین دا اولنی ٹیم او دا رستنی ٹیم چکم دا مزل ٹیم دے دا چکم تکن غرم دا نو دیکھو خلق مزل نکی دیکھو آرام کئی نو دا آرام دا وقت تلری کا او دا سار نا دا ماخام پوری دا وقت نو دا اولنی دی یو طرف تا غدوون شو دا بل رواح شو نو سار مالی با دی هوا دون مزل کئو لکا سنگ چی سور پا اسبان یو میاش مزل کئی او دا ماخام مزل بیم دوم رو چی یو میاش مزل دا مطلب شو. اس دا مزل بسنگا کی دو دی هوا با مزل کو انو هوا دیخوا لالا یا دیخوا لالا انو دی هوا بجائی خود مقصد خونه دے چو دی هوا تا بیوی چو تنن پلسطین طرف تزا دی هوا تا بیوی چو تا کابل تزا دا کابل تز گرم بکر آغلی دا یو شپا بی بکر کابل کی مکڑا ادی وجه نه بعد خلکو دا لیکلی چې دا کابل چې کومو دا علاقه او د دې خوا اوشا دا سلیمان علیه السلام په زمانه کې ردی کې تذکره دی تفسیرونه هم راغلی ده هغې خو دوه قسمه خبرې کړي عام خبره خو مشهوره دا ده چې سلیمان علیه السلام داسې یو تخت جوړ کړی و په هغې کې به 400 کرسۍ کېښودې او مرغۍ او پیریان او دا او دا او دا او دا هر څه چې د هغه کوم دربار سره متعلق کوم خلق و نو دا به په ټول کېناست او بیا به هوا ته وی چې اوچتې کړه چې اوچت به کړو د یوې میاشتې مزل به په دغه زیات نه زیات دوه ګنټې خوښه ټیم کې دوه درې ګنټې ټیم کې به د میاشت مزل او بیا به چې واپس زه دې ته فلان کېږي خلکو په دې بابل کې یا په دې عراق کې په یو غالباً په بابل کې یو کتبه خلکو منتدا او بعض مفسرینو دا غي تذکره کړې ده چې الته هغه سړی وایي چې زه سلیمان په ګټه باندې لیکلی دي چې سلیمان علیه الصلوۃ والسلام سره زه په دې دربار کې د هغه په هغه هوایي سفر کې زه ورسره ملګری یم او موږ داسې راغلي یو غرمه دلته هم تېره کړې ده د شام نه راغلي یو غرمه هم دلته تېره کړې ده او ماښام له به فلانکي ځای ته ځو او ماخوتن له به فلانکي ځای ته ځو نو دی هلته په ګټه باندې لیکل کړي دي بعضې آثار قدیمه والو ګټه معلومه کړې ده نو عام خلق خدا وی چې د دې هوا نه مطلب دا و چې دا تخ به په هوا روان و پخوا به په دې جماعتونو کې
حاجی منګه غلګ لگا کتابونه چرته کې کتل یا د پښتو کتابونه په دې جماعتونو کې به خطبه وي په خوا په دغه کې ویلې په پښتو کې به ویلې حاجی په دې اختر کې به خطبه ویلا هغه په پښتو کې ویلا اسې او پښتو دا سی وانه هغه کې به اده پښتو باندې شعرونه به پکې وي بیا بسکړې چې بندي د ګورستان شي په دولت عزت کې زیات د اکبر خان شي بیا بسکړې چې بندي د ګورستان شي ایو بیا پکې دا یو هغه به پکې ویل شي چې تخت به په هوا ته د مرغان وو په سورې اخر کو خاور لاندې سليمان او پیغمبر چې تخت په هوا ته د مرغان وو په سورې اخر کو خاور لاندې سليمان او پیغمبر نو دا تخت به په هوا روانو نو دا څه بعیده خبره خو نه ده. امام ابن جوزی رحمه الله په تفسیر کې په یوځای کې لیکلي دي چرته چې سليمان عليه الصلاة والسلام په تخت باندې په هوا سور روانو لاندې یو زمیدار سړي په پټي کې کار کو نو چې داسې وکتل نو د داود علیه السلام زوی مزید وکړې وی د داود علیه السلام زوی مزید وکړې په هوا روانې نو نو هغه هوا ته ویې دا تخت کوس کا نو تخت کوس کو راغې د دې زمیدار کاکا لوی کاکا څه دی وی نو هغه ویل چې کینه ما ته څه غلطه خبره وکړه نو خو کار خراب شو وی ما نور څه نه دی ویلي خو ما صرف دا وی چې د داود علیه السلام زوی مزید وکړې هغه وته ویل چې بابا تا ته پته ده ته مؤمن یې کنه ویاو وی د جنت هغه مزید نه دی وی هغه دای ته دا مزید سم نه دی وی تعالی الله تعالی په جنت کې مزید درکې د مزو په انتظار اوسېګه مزید خدای سره ډیر دا وړو سم مزید نه دی چې پاوار روانه هلته به ډېرې زیاتې مزید خوشحاله شه مزید تا ته هم ملاوېږي یوازې ما ته نه دی ملاو نو دا خبره څه بعیده نه ده نه بعیده نه ده داسې پورې من خله چې خامخا داسې وه چې خدای دا خدای نه دی ویلي چې په هوا به تختو او نه پیغمبر علیه السلام په صحیح حدیث کې ویلي دي چې تخې په هوا ته خو تاریخي خبرې دي نو د معجزې په طور باندې دا ممکنه ده او ته دا ویلی شي چې ګوره نه پکې پټرول وو نه پکې څه شي وو نه پکې څه وو نه پکې پایلټ وو نه پکې بل څه بس روان به او دا ممکنه ده چې د سلیمان علیه السلام په زمانه کې بحری سفر ډیر زیات شروع شوی او د سلیمان علیه السلام بحری بیړۍ چې دی هغه به په سمندرونو کې ګرځېدې او ډېر لوی تجارت او ډېر لوی کاروبار یې شروع کړی و نو دا ټیک وه او بحری سمندرونو کې په هغه زمانه کې سفر چې و هغه خو د هوا محتاج و نو چې هوا به مناسبه وه نو سفر به روان و چې هوا به مناسبه نه وه نو دا د سلیمان علیه السلام معجزه شوه چې د سلیمان علیه السلام بحری بیړه به روانه وه نو چې نورو به کوم مزل په میاشت کې کوو نو هغه به د بحری بیړه د هغه سلیمان علیه السلام بحری بیړه به هغه مزل په یو دوه درېو ګنټو کې کوو خو دې دواړو کې خو به یو مراد وي که نه که دا یو مراد نه وي چې نه هوا دا تخ مراد وي او نه دا بحری بیړۍ مراد وي او کشتۍ مراد وي نو بیا به د هوا د تابع کېدو چې یو میاشت مزل دی خو بل میاشت مزل دی خو نو څه مطلب چې شیلۍ به د یو میاشت په مزل نو شیلۍ چې براسې طوفاني ځي چې په یو میاشت مزل دومره کوي فرض کا نو دا چې په دومره رفتار ځي خو دا خو بیا ورانه کوي بیا دا چې تیزه شیلۍ چې راشي خو بیا خو کلي روانه وي نو دا مطلب خو خود نه و ظاهره خبره ده چې یا به تخ په هوا مطلب او یا به کشتۍ په سمندرونو کې مطلب شورا هغه بادبانی کشتۍ به مطلب او د دواړو کې به یو مطلب نو او یا به دواړه مطلب نه نو که دواړه مینو څه بعیده خبره خو نه ده دا مطلب شو اصلنا له عین القطر او مونږ روانه کړې وه د ده دپاره یو چینه د تانبې تانبې چینه مول روانه کړې وه عین ممکنه ده چې بالکل داسې چینه وه لکه د اوبو چینه نو دا هم پیغمبر معجزه شوه معجزه شو څنګه داود علیه السلام ته په باره کې وی چې النا له الحدید دله مو دا اوسپنه نرمه کړې وه نو د داود علیه السلام دپاره اوسپنه نرمه وه په لاس کې لکه د وړو د خټې په شانتې او د سلیمان علیه السلام دپاره الله تعالی څنګه چې د اوبو چینې دي دا نن سبا چې ته ګورې د پټرولو چینې دي او د ډیزلو چینې دي د تیلو چینې دي که نه پټرول ډیزل خو دې ته بیا جوړی که نه خدا خو د تیلو چینې دي نو څنګه دا د تیلو چینې دي نو داسې په هغه وخت کې د الله تعالی د سلیمان علیه السلام د پاره څه د تانبې چینې جوړې کړې خجي
وَأَسَلْنَا لَهُ عَيْنَ الْقِطْرِ وَمُنْغَرَوَانَ كَرِوَرَ دِي سُلَيْمَانَ عَلَيْهِ صَلَّى وَسَلَامَ دَ پَارَا چِنَا دَ تَامْبِ وَمِنَ الْجِنِّ وَدَ پِيرِيَانُ نَا مَنْ أَغَسُوكُ يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ چِكَارْ بَيْكَوْ دَ پَمَخِي بِإِذْنِ رَبِّهِ دَ رَبَّ حُكَمْ وَمَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا أَوْ سُوكْ چِ بَكُوكْ شُبَ دِي پِيرِيَانُ كِ زَمُنْ دَ حُكَمْ نَا نُزِقْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ نُنْ بَوْسَكَوْ دَ تَدَ عَذَابِ دَ جَهَنَّمْ دَ پِيرِيَانُ چِ كَمُنُ دَ دَ تَابِيُ الله تعالی ولا تابع کړیو چې تابع کړیو نو د په حکم باندې به کار کوو چې دا اخوا دی خوا کې دبا نو د سلیمان علیه السلام خو به دا اختیار نه و چې له سزا ورکړي خو الله تعالی وي ما بوله برای راست سزا ورکوله نزقهم من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن امرنا الله تعالی وي چې زما حکم چې د سلیمان علیه السلام خبره منه او چې دبا اخوا دی خوا شل کوو نو ما بوله سزا ورکوله نو دې کې پټې اشارې داسې دي چې داسې خلک وایي چې د سلیمان علیه السلام پیریان تابع وو نو تابع وو خو د تابع مطلب دا نه و چې داسې تابع وو چې د ده په وینا باندې روان وو نه تابع وو خو د الله تعالی په وینا روان وو که د تابعدارۍ نه اخوا دې خوا کېدو نو الله تعالی به سزا ورکوله وه او څه به یې کول نو پیریان چې خلک تابع کړي نن سبا نو څه به کوي نو دې تصور ته ګوره د هغه زمانې د خلکو تصور ته ګوره د عامو خلکو تصور ته ګوره چې یاره پیریان تابع کړه نو چې پیریان تابع کړه نو څه بدله راوړي نو بس څه بدله راوړي نو پیسې بدله راوړي او غوښې بدله راوړي او ها چېرته څه ستا د خوښې میوې بدله راوړي او ها نه نو دا تصور دلته بیا ګوره چې سلیمان علیه الصلاة والسلام چې ته کوم کار اغسته يعملون له ما يشاء من محاريب جوړول به دی پیریانو د دې سليمان عليه السلام د پاره هغه څه چې د بغښت مم محاريب اباده اوچتي اوچتي اباده وتماثيل او تصویرونه او سندره پیژنې کنه سندره دا غرونه دي دا باغونه دي دا ونې دي دا سندونه دي دا ښایسته ښایسته چمنونه دي دا سندره وجفان او داسې کاسې داسې خانکونه کل جواب چې پشان د حوزونو به د لوی لوی حوزونو پشانتې غټ غټ خانکونه به لوی لوی خانکونه لکه اتره پیژنې کنه اتره د ما په خیال په دې ناستو کسانو کې څوک اتره نه پیژني څوک اتره پیژني ځکه چې تاسو کې یو هم زمیندار نشته اتره دې ته وایي چې دغه ګوړه په کړي کې هغه د ګني هغه رس پوخ کړي که نه نو بیا چې هغه پوخ کړي نو چې پوخ شي نو بیا ورته دغه د دې کودرې د دې خټې نه یو هغه جوړ کړی لکه دا تاسو د امن چې څه دی دومره لوی د هغه ځای نه والدي ځای پورې دومره یو خانه کړي هغه خانک څلور حصې هغه یو ځای کړي نو هغې ته بیا راواړې نو هغې ته اتره وایي نو په هغې کې دا ګوړه بیا لړي را لړي نو چې دا بیا لږه یخه شي نو بیا ته چکۍ جوړې کړي نو هغې ته اتره وایي نو دا غټ خانه کړي خجی عملون له ما شاء من محاریب جوړول به دې پیریانو د دې سلیمان علیه السلام د پاره هغه څه چې د ده به خوښه وو مم محاریب غټې غټې ابادې و تماثیل او سندرې وجفان او خانکونه او اترې کل جواب یې په شان د څه په شان د غټ غټو حوضونو د تالابونو په شان ته غټ غټ خانکونه به غټې غټې اترې به وې وقدور الراسيات او دارنګي کټوي او دي ګنا راسيات ان چې پزیب پراتو پزیدل بنا سم د دغه د اجمیر شریف د دغه د لنګر دی ګنا د اجمیر شریف د لنګر دی ګنا اعملوا آل داود شکر عمل کوي د داود علیه السلام اولاد د شکر عمل کوي وقلیل من عبادی الشکور او ډیر کم دي د ما په بندگانو کې شکر گزار یعملون له ما یشاء من محاریب محاریب د محراب جمع د محراب خو دې ته وایي چې سړی په د جنگ نه ځان بچ کی د جمعه د محراب تم په دې وجه محراب وایي په شی په خبره باندې دا په اصل کې خو په دا په جمعتونو کې نو خدا خو بیا وروستو بیا را پیدا شو کنه چې دا حکمرانان او خلفا پکې په دې باندې حمله وشوې نو بیا د دې محراب تصور راغی ورنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې په جمعتونو کې دا محراب نه و بس هم داسې به عام جمعت عام به و اوس چې دی اوس که څوک د محراب بی ادبي کوي نو دې معنا د جمعت بی ادبي ده هغه وخت کې دا مناره هم داسې نه وه خو که اوس منارې بی ادبي څوک کوي نو دا د جمعت بی ادبي ده ځکه دا د دې حصه ګرځېدلې ده نو محراب نه مطلب بالا بلند و بالا سنی
تعمیرونه او آبادې دي ټوټه ټوټه آبادې به جوړولې او دا آبادې ضروري نه ده صرف شوقیه جوړولې دا آبادې دای د اسلام د روب د پاره جوړولې لکه تاسو ګوره چې ملکه بلقیس سلیمان علیه السلام یې مستیا لراله نو ملکه بلقیس هم د دغه زمانه خزه وو د دغه زمانه حکمرانه وو د کوم زمانه سلیمان علیه السلام حکمرانو نو دوه لوی معجزې وو د سلیمان علیه السلام خو دې یو دای وته خو دل چې تخه ول راوړو نو هغه حیران شو چې انه هو د خدای په شان دی او دې باندې هغه ملکه بلقیس ور پویدنه چې دا څنګه راغی نه دل تراغه نو دا په دشمن باندې روب او په دشمن باندې اسلام روب قائم اول د پیغمبر روب په دشمنانو باندې قائم اول د اسلام هغه عظمت په خلکو باندې قائم اول دا اصل مطلب و دا چې هغه محاریب معنا دا نه چې هغه محراب او آبادی او تعمیر جوړ کو نو تعمیر جوړ کو قیل له ادخل الصرح سوره النمل کې د مخ ویلي لاړه شه دې ماڼۍ ته او دې بنگلې ته وردن نشه دا ستا گیسټ هاوس سرکاري گیسټ هاوس دی د میلمنو ځای دی زه دې میلمنو ځای ته درازه آرام لا نو چې روانه شوه نو فلما راته حسبته لجته وکشفت عن ساقها چې وی کتل وته نو هغه وېجدا خو جوړې چپی اوبه دي نو سیدې پرنده پورته کړې دا پنسی پورته کړې ویل نه نه دا پنسی په پورته کوا انه صرح ممرد من قوارير دا داسې بنگله ده چې دا ډېره زیاته نرم مزیداره جوړه شوې ده شیش محل دی شیش محل د شیشې نه محل جوړ دی دا یو شیش محل دی نو دا شیش محل چې نو هغې وی چې انی ظلمت نفسی ما او په ځان ظلم کړی دی حکمران زه یم او حکمران سلیمان علیه السلام هم دی نو هغه د خدای بنده دی نو ترقي د هغه وګوره او زه د خدای د بندګۍ پروا نه ساتم او د دې نه مې خبر هم نه یم د خدای بنده وشدها ما کانت تعبد من دون الله انها کانت من قوم کافرین او کافره وه نو په خدای او په آخرت او په ایمان په دې عقیده نه ساتله نو عام طور باندې خو نن سبا موږ ته خلک دا په دماغو کې وایي چې دا اسلام سړی را پابندی او دا په سړي باندې پابندی لګی او دا په طریقې کې رکاوټې پیدا کوي نو هلته خو پته ولګېده چې کفر په طریقې کې رکاوټ دی اسلام خو د طریقې بنیاد دی نو د سلیمان علیه الصلوۃ والسلام د دې بلندو آبادو بنیاد مطلب دا و چې دنیا ته دا وښیي چې اسلام چې دی هغه د دنیا په طریقې کې هم لوی محمد او معاون دی او که په دې دنیا کې د اسلام غلبه د هغه وخت نه د اوسه پورې وې نو تا به کتلې وې چې دا موجوده طریقې چې کومه ده دا چې کله بجلی ځي او کله راځي او کله جنریټر کار کوي او کله نه کوي نو دا باندې به خلکو خندا کولی دا لا پکې کوم دا کوم دور دی دا دور بس 1500 کاله مخکې تیر شوی وی او که 1500 کاله پس دا ترقی داسې روان وي او 1500 کاله پس چې کومه ترقی به نن وي به د هغې نه به زیاته وی نو دا محاریب معنا دا ده چې دا سلیمان علیه السلام چې ټوکې نه کولی چې ته وایې چې لکه بادشاه وو پیغمبر هم وو غټې غټې آبادۍ جوړولې او د آبادۍ جوړول خو نه دي په کار او دا خو هسې فضول کار دی فضول کار نه و دا دې د پاره وو چې د خدای په دشمن روب قائم کی دا دې د پاره وو چې د خدای دشمن ته دا اوخی چې اسلام چې دی اگر دنیا د ترقې د پاره ام بنیاد دی او کفر چې دی په حقیقت کې په ترقې کې رکاوټ کفر دی اوس ولې داسې شیش محل په دنیا کې نشته او داسې شته چېرته په فرانس کې شته چېرته په بل ځای کې شته چېرته داسې شیش محل چې سړی به دا ګمان راځي او د موجوده د معنی داسې حکمرانان چې هغه به د هغې په چل نه پوهېږي چې دا داسې شی دی ورته حیران یعملون له ما یشاء من محاریب جوړول به د پیریانو د سلیمان علیه السلام لپاره چې څه به ده غوښته یعنی پلاننګ او منصوبه د ده وه سوچ د ده و فکر به ما دا شی په کار دی نهی به ورته وایي چې ښه ده جوړوه من محاریب بلندې بلندې عمارتونه او دارې محرابونه څنګه چې تا ته ما پرون وایي داسې ډاټونه داسې به جوړول یا آبادې به جوړولې نو آبادې به داسې په کراس شکل نه جوړولې د عیسایانو په شانتي داسې کراسونه به پکې جوړول نه نه په کراس شکل به نه جوړول داسې د ډاټ په شکل به جوړول داسې داسې په ګول شکل کې به جوړول محراب دې تم دا محراب چې ته ګورې دا په ډاټ په شکل کې و تماثیل او دارنګ سندرې به جوړولې تماثیل خو تمثال جمع ده ګوره یو مثال له یو تمثال له مثال په عربی ژبه کې مثال تم وي مثال کټ تم وي خو تمثال کټ ته نه وای یو مولوی صاحب خدای دی وبخي هغه به تمثال کټ او به مثال چې کټ مثال جدا دی او تمثال جدا دی اج خجی د خرو د کولال فرق خوشته کنه دواړه خو یو شی نه دی نو مثال او تمثال جدا جدا و تماثیل تمثال څه ته وای تمثال
دری مطلبونه کې دی شي. تمثال دیته وای چې سړی تصویر جوړ کی، تمثال دیته وای چې سړی بیان وکي، نفس بیان نه دی تمثال بیان. دا په ډرامه کې چې سړی د هغې بیان کوي، یو شی یو سړی په ناول جوړی، ناول نو ناول داسې ناول خو لیکلی که نه، یو قصه داسې جوړه، یو قصه جوړه کی نه، هغه ناول ته هم تمثال وایي. ځکه چې هغه په بیان کې ته داسې جوړه چې سړی وایي چې نه که دا خو داسې دی لکه زه چې ورسره روان یم. په ډرامه کې داسې په ناول کې داسې طریقه ای که نه، ناول چې سړی جوړ کړي، سړی چې ناول وایي که نه، ته چې ناول وې نسیم جازی ناول وې، د بلچا وې، د بلچا وې، د عنایت الله هغه وې، د بلچا هغه وې، د چا خو به وې. نو هغې کې سړی دا وایي چې دا خو بالکل لکه چې دا یو شعر دی، زه پکې روان یم بالکل. کله کله به سړی داسې صورت حال پکې راشي چې سړی پکې هغه حرکت هم بعدې شروع کړي چې لکه دا خو غره، یا ور ټوپ کاو، یا را مخکې کاو، یا سر بچ کاو، یا ځان بچ کاو، یا منډه کاو. نو دې ته هم تمثال وایي، تمثال ډرامه ناول. دویم د تمثال معنی ده تصویر، تصویر عام تصویر د څه شي تصویر؟ هغه تصویر چې پای کې ساده، هغه تصویر چې پای کې سانه ده، هغه تصویر چې هغه د زناور دی، د انسان دی، د بوټي دی، د خټه دی، د ګټه دی، د لې څه شي دی، د اس دی، د توري دی، د یو میدان دی، د سیند دی، د سمندر دی، د څه شي تصویر دی، د پل دی. او دریمه معنا یې مجسمه ده، مجسمه. خو دا خبره چې تمثال په یو خاص معنا کې نس نه دی چې ته وایې چې نه دا مجسمه سازي چې کومه ده، دا سلیمان علیه السلام کړې ده مجسمې، دا مجسمې نه جوړوي، دا دی په دی چې خلک ولاړې ده سونې نه جوړوي، او د سټیلو نه جوړوي، او د سنې جوړوي، او د سنې جوړوي. نو دا تمثال په دې کې څه نس نه دی. اوس دا چې آیا سلیمان علیه السلام چې څه جوړول د هغې نوعیت څه و، نو ځینو خلکو دا ویلي دي چې نه سلیمان علیه السلام تصویرونه جوړول، وایي د سلیمان علیه السلام کرسۍ چې کومه وه نو هغه داسې کرسۍ وه چې ښکته دا تفسیرونه دا ټولې خبرې لیکلې دي، ښکته چې کوم دی نو دوه زمري به و، دوه زمري چې سلیمان علیه السلام به راغې نو هغه دوه زمرو به هغه انداز داسې جوړ کړی و چې هغه دوه زمرو به دا خپلې خپې داسې ورته پړوی کړي، نو سلیمان علیه السلام به پې خپې کېښودې، نو بره به پرې کرسۍ کېناستو. چې په کرسۍ باندې به کېناستو نو دې طرف ته او دې طرف ته دوه بازونه جوړ شوي وو، دوه بازونه وو. نو چې سلیمان علیه السلام به پرې کرسۍ کېناستو نو هغه دوه بازونه به هغه خپلې وزرې راخورې کړې داسې، نو د پاسه به یې پې داسې چت جوړ کړو کې نه ده. خبره باندې پوه شوې دا کتابونه د کوم ځای نه لیکلي، نه د پیغمبر نه ویلي دي، او نه چېرته کې د آسماني کتاب نه ویلي دي، خو بس کتابونه دي، د اسرائیلي روایات شته په کې چېرته دا خبرې. اصل خبره دا ده چې سلیمان علیه السلام په شریعت کې د په تورات کې اوس هم په کتاب استثناء کې دا عبارت موجود ده، په کتاب استثناء کې او په نورو بابونو کې، دا په خروج کې دا عبارتونه موجود دي چې ته د ځان د پاره داسې بوت مه جوړوه، بوت مه جوړوه، تصویرونه مه جوړوه. تصویرونه جوړول چې د الله تعالی د مخلوق سره مشابه کیږي، دا تصویرونه جوړول دا یوازې زمونږ په شریعت کې نه، دا د تورات په شریعت کې، په تورات کې هم دا سیزونه حرام و. په اس صورت کې الله تعالی د بت پرستۍ، د تصویر پرستۍ اجازت نه دی ورکړی. ځینو خلکو دا وایي چې نه، دا هغه په شریعت کې جایز و، زمونږ په شریعت کې حرام دي. حقیقت دا دی چې دا په ټولو شریعتونو کې دا ممنوع. دلته زه تاسو ته یو عبارت را نقل کوم، نو هغه عبارت ذهن کې وساته. خجی دا مطلب دی خروج باب نمبر 20 آیت نمبر 4، تو اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت نہ بنانا، نہ کسی چیز کی صورت بنانا. صورت سے تو وہی ہو، تصویر تو وہی تھا، نہ کسی چیز کی صورت بنانا جو اوپر آسمان یا نیچے زمین پر یا زمین کے نیچے پانی میں ہے. بل عبارت، تم اپنے لیے بت نہ بنانا، اور نہ تراشی ہوئی مورت یا لاٹ اپنے لیے کھڑی کرنا، اور نہ اپنے ملک میں کوئی شبیہ اور پتھر رکھنا کہ اسے سجدہ کرو. شبیہ دا احبار باب نمبر 26، تا نہ ہو کہ تم بگڑ کر کسی شکل یا صورت کی کھودی ہوئی مورت اپنے لیے بنا لو، جس کی شبیہ کسی مرد یا عورت یا زمین کے کسی حیوان یا ہوا میں اڑنے والے کسی پرند یا زمین میں رینگنے والے جاندار یا مچھلی سے جو زمین کے نیچے پانی میں رہتی ہے ملتی ہو. استثناء
باب نمبر 4 آیت نمبر 16، لعنت اس آدمی پر جو کاریگری کی صنعت کی طرح کھودی ہوئی یا ڈھالی ہوئی مورت بنا کر جو خداوند کے نزدیک مکروہ ہے اس کو کسی پوشیدہ جگہ میں نصب کرے، ندا اور تورات عبارت ندی. لہذا سلیمان علیہ السلام تو سلام چې دزان د پاره تماثیل جوړول پیریان ول جوړول، د دې تماثیل نه مراد نس تصویرونه دي او نه د دې نه مراد مجسمې دي، د دې نه مراد صرف سندریانې دي. سندری پیژنې؟ سندری دې ته وایي چې دا سیند دی، دا باغ دی، دا ونه ده، پوهې دا وریځې دي، نو د دې قسمه سیزونو سندرونه جوړول. نو دې ته وایي څه کله کله یو سندری ډېره مزیداره جوړه شي، خوړ هغه اوبه یا شین هغه اوبه ډېرې مزیدار وي او هغه رابهیږي او څنګه او څنګه هغې کې ونې، نو داسې قسمه سندری جوړول، بدغه به یې جوړول. پاتې شو تصویرونه جوړول. نو تصویرونه جوړول په هغه مذہب دین کې، په هر دین کې، آسمانی دین کې دا حرام دي. رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم بشمیر حدیث دی دلتا خبر باندې پوښوي. یو حدیث په کې صرف دادې اجدا کوي، بخاری مسلم او نسائی ټول کې نقل شوی دی. عن عائشة أم المؤمنين أم حبيب أن أم حبيبة وأم سلمة ذكرتا كنيسة رأينها بالحبشة. حضرت عائشة رضی اللہ تعالی عنہا وی چې أم سلمة او أم حبيبة دا دواړه د حبشو کې هجرت کړی دی، نو هغه هلته داسې یو گرجه ولیده، یو چرچ ولیدو چې فيها تصاویر، چې په هغه چرچونو کې بسو. اوس هم نن سبا چې تاسو چرته لاړ شئ مغرب ته، نو هلته په دې چرچونو کې باقاعده تصویرونه وي. دا چرچونه دغه چې د عیسایانو چرچونه پای کې باقاعده هلته تصویرونه جوړ کړی وو. حضرت مریم تصویر جوړ کړی او پکې ماشومې ولا په غېږ کې ورکړی او هغه هغې تصویر دی کوي لګیا یي هلته بره لګېدلی شم خجی. نو رأینها بالحبشة فيها تصاوی فذکرتا للنبی صلی اللہ علیہ وسلم. نو دې دواړو پیغمبر علیہ السلام ته وی چې موږ خوالته داسې گرجی ولیدې چې پایې کې تصویرونه وو. فقال نبی علیہ السلام فرمایل ان اولئک اذا كان فيهم الرجل الصالح فمات بنوا على قبره مسجدا. پدې کې چې بکم خسړې وفات شو نو هغه به دغه په قبر جماعت جوړ کو او وصوروا فيه تلك الصور. او دا غی پیغمبرانو د صالحین صورتونه او شکلونه او تصویرونه به پای کې کی خودل. نو اولئک شرار الخلق عند الله يوم القيامه. دا د الله تعالی په نسبت ډېر بدترین مخلوق دی او د قیامت پر ورځ بری ته پته لګي. او لعن الله المصورین. دا بخاری کتاب، کتاب البیوع کې مشته، کتاب الطلاق کې مشته. خجی دا دې بشمیر تصویرونه پکې احادیث پکې راغلي دي. دا چې کم فقہ دستا، نو علامہ بدر الدین عینی عبارت دلته مولانا نقل کړی دی، وہ شپ خبره باندې نو هغه توقی دا ہمارے اصحاب یعنی فقہائے احناف اور دوسرے فقہا کہتے ہیں کہ کسی جاندار چیز کی تصویر بنانا حرام ہی نہیں، سخت حرام اور گناہ اور کبیرہ گناہوں میں سے ہے. دادا بخاری شارع عینی وئی چدا بالکل سدی. ہاں البتہ دینا علماء دا حادیث پر بنیاد بانے دا معشومان و جنکو گوڑیانی چکم دی گوڑیگانی، اما شومان چې ګډېګان ځان له لوبې را لوبې، نو دا ګډېګان د دینه مستثنا دي. ولی ځکه صحیح حدیث کې راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم بکور تراغه، نو حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وی چې زما ځان له ګډېګان وی او دا شی ما سره بجنکه راتلې، نو ما سره به لوبې کولې او غلې به باقاعده کوټګې جوړ کړې و. په کوټګې کې باغه پر هغه به وی. ها جی، یو روایت کې داسې هم راځي چې اس یې پکې جوړ کړی وو، هغه اصلی وزرې کړی وې. نبی علیہ السلام ورته وی دا پکې دا اس پکې وزرې وي چې دا هغه د بوراق وزرې وي که نه وي دا هغه دی. نو دا لوبه مو به دپاره دا خیر دی. دا خبره چې تصویر د لاس یې وګره کې مري، تصویر تصویر دی. سړی وجل حرام دی که په لاس باندې به مرۍ ول زور کې او که په ټوپکې ولې او که په لیزر شعا باندې ولې، خو مرګ حرام دی. طریقې اره یوه چی، البته دا خبره ده چې دا اوس چې کوم دا لګېدلی دي دا څه ورته وایي دا مووی دا
نو دی په باره کې څنګه چللی نو زما رایه خو د اوسه پورې په دې باره کې هم دی، زه خو دې ته هم تصویر ویم او زه خو په دې استغفار هم کوم، زما ذهن خو په دې قطعا مطمئن نه دی، او که زما په خوښه نو زاړو د دې شي قایل نه یم، خبره باندې پوه شي. زما د زړه نه هغه کرکه د اوسه پورې دې نه وتې نه ده، د دې په باره کې هغه کرکه وتې نه ده. البته علما د دې زمانې دا لیکي پوه شي په خبره باندې، د پاکستان جدید جدید علما لوی لوی مفتیان هغه دا وایي چې دا مووی چې کومه ده دا پای کې شامل نه ده، وایي ځکه چې دا خو برقرار تصویر نه دی، دا خو روان شی دی، وایي د دې داسې مثال دی لکه په دې شیشه کې چې ته ګورې. نو بد دا وایي دغه رایه ده پوه شي په خبره، او زما رایه په دې کې دا نه ده، زه د دې باوجود هم د دې قائل نه یم. خو تصویر جوړی خو بیا یو ځای کوي په داسې طریقه باندې دا ته پته نه لګي، خبره خو همدغه ده کنه، دی خو تصویر خجی و تماثیل. ځکه ما په درس کې تاسو ته دا ویلی وو چې کوم شی چې هغه په یو مخ کې په یو زمانه کې عام شي نو د هغې شریعت طریقه دا نه ده ایستې چې ته هغې ته اوس حرام ته حلال ووایه، د هغې طریقه په شریعت کې دا ده چې د هغې نه استغفار کوه. ته پوه شې چې دا د زمانه یو عام چلن شو، نو چې عام چلن شو او زه دې اوس بچ کېدی نه شم نو کرکه په ذهن کې ساته او استغفار وایا، نو الله تعالی به درته د هغې معافي کوي، او د دې به فایده مې او اسمهما اکبر من نفعهما بهی وکا که نفعهما اکبر من اسمهما بهی، دا به اوس الله تعالی ته پته چې د دې فایده ډېره ده که نقصان یې ډېر دی. نو ځینې خلک مونږ بار بار وایي مونږ کله کله زما عام طور طریقه دا چې زه څوک رانه تپوس وکړي یا څه وشي نو زه ویډیو آڈیو ریکارډ وکړم داسې، نو هلته نه طرف هغه طرف نه لوی ګیلې را پیدا شي، یاره جی ته داسې چل کوه چې کم از کم ویډیو ریکارډنګ کوو نو مونږ به نه لکه هم مطلب په آواز کې نو خبره مې راته ضرور سهوله کنه ته زما په تصویر څه کوې حاجي خو د خلکو دا مزاج جوړ شوی دی. و تماثیلا او دی بجوړول د دې سلیمان علیه السلام د پاره تماثیلا سندریانې به جوړولې، تصویرونه نه، مجسمې نه، فوټوان نه، سندریانې به جوړول. یاره یو تمثال او یو بت خو را پیدا که کنه مړه د پرې فلسطین پرې علاقه کې چېرته چې سلیمان علیه السلام په زمانه کې جوړ شوی، نو دا دومره آثار قدیمه او دا دومره کندې وکنستې شوې او د آرکیالوجي والا دومره لوی ماهران چې د هرې زمانې هغه هر شی را په یو ځمکې را په بله ډډه کړه او د هر ځای نه کتبې هم را ویستې، نو یو څه شی خو را پیدا کوي که نه چېرته کې چې سلیمان علیه السلام په زمانه کې دا ثابته شي چې سلیمان علیه السلام په زمانه کې دا شی جوړ کړی و، نو را پیدا یې کوي اوس هم پورو خو چا را پیدا نه کړ، نو پته ولګېده چې د هغې مطلب دا نه و. وجفان او داسې خانکونه او اترې به جوړولې کل جوابې جفنه خجی کل جوابې د جواب په شانتې، جواب مفرد دی که جمع؟ وای جواب جمع ده، یو جواب د سوال هغه جواب دی، یو جواب د جابیتون جمع ده، کجابیت الشیخ العراقی تفحقو، کجابیت الشیخ العراقی، جابیه لوی غټې کاسی ته وایي، اصل کې جابیه تالاب ته وایي، تالاب پیژنې کنه؟ جی ڈنڈ تالاب. خجی کل جوابی د جابی د حوض پشانتی و قدور الراسیات او کٹوی او دیگونا راسیات انچ پزیب پراتی راسیات والجبال ارساها اعملو آل داود شکر عمل کوی د داود علیہ السلام اولاد د شکر عمل، مطلب دا دا شکر یوا دا شکر تا نوی چی پا خلی سڑا شکر ادا کئی عمل لشکر کوا، نو چې دا دومره نعمتونه او احسانات در باندې الله تعالی کړی دي نو د دې شکر ادا کا بني دا سبا والا زکه غرق شو چې نعمتونه به الله کړی و شکر نه ادا کو، نو دې معنی دا ده چې بیا انده د پارم چې څوک الله تعالی به څومره نعمتونه کوي او دې شکر نه ادا کوي نو دا د غرق کېدو لار ده، بیا به غرق کیږي. خجی اعملوا آل داود شکرا وقلیل من عبادی الشکور او ډیر کم دي د ما په بندګانو کې شکر گزار. د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په مخ کې یو سړی وی، یو سړی دعا کول، حضرت عمر فاروق نه شو وی اللهم اجعلني من القلیل، نو حضرت عمر وته دا څنګه دعا وکړه ته څه وی اللهم اجعلني من القلیل ته څه وی هغه وی وقلیل من عبادی الشکور، زه هم چې خدای ما شکر گزار کې، نو حضرت عمر وی عمر ارسوستانه خپویږي ته په یسم نه پویږي ځانته وی عمر وی ارسوستانه خپویږي
حساس و ډیر زیات کړه. حالانکه عمر به عالم و، حضرت عمر لوی عالم و. هغه د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ کمالات کې هیڅ کمال داسې نه و چې هغه پکې کم و. ځکه هو نبی علیہ السلام فرمایي زمانه پس پیغمبر وین عمر به پیغمبر و. تقوا داغه روب داب داغه خدا ترسی داغه علم داغه فهم خدا غي باوجود ته یو خبره بوده داسې هغه نشونه بیا به سوچ داسې و چې سوچونه به ډیر زیات داغه وکنا کله کله به خبره ته زیات یا سوچ به ونکو سوچ به ونکو. یو خبره وتراله حضرت عمر رضی الله تعالی شکایت کوي زما خاون چې ټوله شپه نپلونه کوي ټوله شپه تهجدونه کوي او بس رول او رض روجی نیسی. حضرت عمر سکار کو نو وی دا داوڑی خخاون دے داوڑی خکار نو اخذا بیا وی زما خاون جدے طول اشپن اپنو لکی او طول او رض روجی نیسی. نو حضرت عمر و تا بیا وی داوڑی خخاون دے داوڑی خسلے دے خسلے دو دریز لیوی نو خواکی بلی او کس ناس واغو تا بی سیبا شکایت کئی دا خبال خاون پا بارا کی وی ها وی شکایت کئی وی شکایت کئی وزت د قصه واور کنه او دا ویته ولا فیصله وکړه نو هغه ولا بیا فیصله وکړه وته وی دا چې چل به وکی چې یو سړی ته سلور خدو اجازه ده نو درې شپې چې کې مدي کنه دا ستا اختیار ده نپلونه کې او تهجدونه کې او تلاوتونه کې خو سلور ما حساب چې کم ده دا به خزل ورکه. نو حضرت عمر وته یې ته خو ډیر تکړه سړی نه او دا برداشت خبره ده ونه کړه چې دا تقسیم دې پسنګ وکړو چې یو سړی ته سلور خدو اجازه ده نو دې ته سلور ما شپه دا د دې د پاره ده دا به په نپلونه کې نه تیرې دا به د دې په خوخه تیرې وې عزت ما قاضي کړې وې زه په ما فیصله وکړه ته قاضي ته تکړه سړی خجی بارها نورم ډېرې قصیدې وقلیل من عبادی الشکور او ډېر کم دي د ما په بندګانو کې شکر گزارونه خدای ما را دې کم نشه او دا کم کې بل دې کم شته کنه صورت واقعیا کم دي کنه نا سلت من الاولین وقلیل من الاخرین نو دا سم سره ویل هیچ هغه قلیل کې شامل. فلما قضینا علیه الموت ارکل چې موږ فیصله وکړه په دبانې د مرګ د مرګ مو وختوم نیټه مقرر کړه نو ما د اللهم نو خبر ور نک دی خلق لا علی موته د دې سلیمان علیه السلام په مرګ باندې الا دابۃ الارض مگر وینو دابۃ الارض وینه اراده چې وته وي په عربی ژبه کې وینه چې دا ځمکه کې کیږي په دې مصر کې ډیر زیات کیږي او مصر کې نه کې راځي په کلی کې ډیر کیږي ارده کې ډیر کیږي وایي چې په خبره باندې دا دروازې خوري دا شي وینه وته تاکل من ساعته چې خوړې دا غا کونټه من ساعه عصوا عصوا مرتوي خلکو په کې حدیث جوړ کړي ما به جوزی په بری الموضوعات کې بحث کړی دی ومن بلغ 40 فلم ياخذ العصوا فقد عصوا وجد سلويخت قال شو كونټه روانه غستان د نافرمانی وکړه وې دا څه شه ده وې دا څه ده عصوا عصوا سره څه تنانای جوړه او دا پیغمبر علی السلام نه دی ویل نو عصوا ورته موي وعصوا ادم ربه ها مسړی په کې وې نه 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 دا ادم علی السلام نو دا خو د موسی علی السلام وا نو عصوا فیلم ده او عصوا اگر چه فیل لے اگر با پا یا سر لیکی لیکی گی اگر علیف او چه اگر کونٹے دا نو اگر با پا علیف سر لیکی گی کونٹے کگا نہیں کونٹے نی غی نو دا با پا علیف سر لیکی خبر مانی ورسی دیکھا نا دا پر اقش او دیتا پا عربی جبا کی منسا ام وی نس ان نس نسا تاخیر تا وی شیر استو کول انما النسیء زیادتن فی الكفر نسا یا نسعو نسیا نسیا معنا دا چې وسه نظر کوم بیا به در کوم نو من ساعت ته وای چې شی په رستو کې کونټه در سره یو اخو په وای بابا په کونټه باندې بیا وال کې کنه سټ اخو کا سپې پښړې ماشوم پښړې بل څه شی پښړې نو د ته من ساعت په دی وای چې دا اخوا کولو د پاره دی کنه شی په دفقېته سپې پم وای بل شی پم وای مار پم وای نو د ته په دی وای چې من ساعت وای. فلما قضينا عليه الموت اركل چې موږ مقرر کړ په د باندې مرګ مرخه به مخینه مقرر خو مو نیټه رااله نیټه وخت راغې پینو ما د اللهم علی موته خبر نک پته ونه لګول د خلکو تر د مرګ الا دابۃ الارض
مگر دغه دابت الارض چې دا وینه دی تا کول من ساتو چې خړې د دغه کونټه فلما خرج کله دې پریوت نو تبینت الجن معلوم کړه پیریانو الله کانو یعلمون الغیب چې کدی په غیب باندې پوی دې نو مال به سو فی العذاب المهین دی بو خنه تیر کړه په عذاب کې چې کم سپکون کې عذاب دې دا څنګه وس قصوا دا داسې قصوا چې سلیمان علیه السلام ته کله پته لګی دا هر پیغمبر ته د خپل مرګ مبارک دا پته لګی ها او الله تعالی دا غره اجازه غواړي دا طریقه را د پیغمبرانو د پاره چې تا لا اوس دی وخت کې د ما په نس باندې خوستا په دی وخت کې دا د مر نه ټما مقرره عمر نور غواړي کنه په دی وخت کې ما خو دا راځي نو سليمان عليه الصلاه والسلام تم د خپل نیټه پته ولګي چې پته ولګي دا ما عمر نیټه رااله اول ته کار روانو ها جمعه کې به کار روانو بلځه کې به کار روانو نو چې کار روانو نو سليمان عليه السلام په دی په ودی چې زه وفات شم خو بیا دا پیریان خو بیا کار نه کوي دا خو دا سرکشه دي دا خو بیا کار نه کوي چې زه نیم پته ولګید دا سليمان عليه السلام دا چې تابع نه ولګته چې درهم ورها او صدام ممو او پیریان تابع کې دا چې تابع نه وو خو الله تعالی ولا تابع کړو چې تاسو په وینا به کار کړو نو سليمان عليه السلام یو کونټه ته ډډه ولګول ولاړ دی یا ناشته عین ممکنه ده چې ناشته ضروري خونه ده چې ولاړ دی نو چې ولاړ دی نو په دخل کو دا خیال نه چې زه خو سليمان عليه السلام څه کوي او عبادت کوي عبادت کوي او دا جرأت خو د چا کېدی نه شو چې هلته داسې کتلي وې چې څنګه چللی دومره جرأت خو نه شو کېدی پاتې شو د کور خلک او نږدې قریبي خلک او د حکومت کارونه نو به ورته ویلي وو چې یاره مړه ده زما خواله د سلیمان علیه السلام خلک وایي چې عمومي عادت هم دا و چې میاش میاش به چلو اعتکاف به کوو ناس به په خپل یو خاص کمره کې یو کمره جوړه کړې وه پای کې به ناست وو او خلک وی چې یو شیشه راځي جوړه کړی و نه شیشه کې به قتل خلکو ته چې کم ځای کې رده چې ناشته زیبه و عبادت نو هغې نه به ده بهر ته قتل چې څنګه خلک کار کوي که نه کوي وخت ناوخت نگرانی به یې کوله خو نور به دننه ناستو ځان له به څه وکړو څه خوراک مراک او دا به ځان له دننه یوړو خلکو ته به ما خواله مرا نو په دې موقع باندې هم داسې وشول چې سلیمان علیه السلام نیټه پوره ده امسا ته ډډه والی ده او وفات شوی دی او د خلکو دا خیال دی چې زه خو سلیمان علیه السلام د اعتکاف هغه نیټه ده او یا ویلی دی مونږ ته چې اعتکاف دی او که نه دی اعتکاف خو د ما خواله مه راځي خلکو په دې باندې دا اعتراض کړی دی چې یاره دا څنګه شو ډوډۍ به وله چا وروړه او څنګه به د حکومت کارونه نو سلیمان علیه السلام داسې خو نه و چې ګنې خامخا به وله هر سړی په سر ولاړو هر چا به دروازه ډبوله نه ده هغه خو یو اختیار و خو پیغمبر هم چې پیغمبر چې پیغمبر دته حکم وکړي چې داسې به نه کوي ما خواله به نه راځي نو پیغمبري حکم شو کنه چې پیغمبري حکم شو چې کوم مؤمنان دي نو هغه به په دې وجه مني چې حکمران دی او په دې وجه به مني چې پیغمبر دی نو چې حکم یې وکړ ما خواله مه راځي زه به میاشت یا شل ورځې یو څو پورې زه به خپله نیم راوتی یم دې خوا به نه راځي بس ټیک شو خلک نه ورځي چې نه ورځي نو بس هلته چې پوه ده نو هلته خو شیشه کې پته لګي نو فلم ما خر او دی بوته نه غلی غلی نه کتل مال دا بیکارم کو دلته به غلی غلی کتل جا خورا دا بابا حبور جات ها نو فلم ما خرج کلا غا هغه وینو هغه ام شاو خړه نو سونه وخت یو خړه نو دا بو صلی الله تعالی ته لمی پافت کی یو خړه پم یاش کی یو خړه پ لسر کی یو خړه پ دور کی یو خړه دا بس الله تعالی ته لمی او دې کې حکمت څه ده نو دې کې حکمت دا ده چې تبینت الجن د خلکو دا خیال لري چې پیریان په غیب پوهیږي او د پیریان هم په ځان په باره کې دا خیال چې مونږ په دا خلک چې ویره پیریان ولا خبرې راوړي نو زمونږ د عام خلکو هم دا خیال لري چې پیریان په غیب پوهیږي دا مونږ دا خلک چې وایي چې پیریان ولا خبر راوړي نو څه مطلب دی اره مطلب هم دا غره کنه چې پیریان په غیب پوهیږي نو په غیب خو نه پوهیږي خدای راځي چې زر زر زیرا ځي لری لری پوری زیرا ځي نو زغه ته دلته ناشه و هغه زه نه راغې نو دا تتل راتل آسان دي نو دا خبره خو ټیک ده چې په یو لاره تیر شو یا ډېر لري پورې لاړ یا ډېر تیز لاړ او تیز راغې نو دا خبره خو ټیک ده خو دا خبره چې هغه عالم الغیب دی نو عالم الغیب خو دا د هغې د ځان په باره کې دا عقیده ده حقیقت کې خو دې عالم الغیب نه دي نو فلما خر چې کله دی پریوتو نو تبینت الجن نو معلومه کړه پیریانو ښه په ډاګې معلومه کړه څه شکې پکې پیدا نه شو چې الله کانو یعلمون الغیب چې کدی په غیب باندې پوی دی نو پته به ورته لګېدلې وې چې دا خدای خبر کله وفات شوی دی
نو ما لبثوا في العذاب المهين نو دی به وخت نه وی تیر کړی په هغه عذاب کې چې کوم سپکوونکی دی. و دا سپکوونکی عذاب څنګه و؟ ولې سلیمان علیه الصلاة والسلام له دې کار هم کوه او هغه سپکولم حاجي؟ نو د دې څه معنا ده؟ وایي دې معنا دا ده چې دا پیریان مسلمانان نه وو، نو ځکه به یې له غوږونه تاوول. دا پیریان چې کوم وګڼه ده، دا چې کوم کار به یې دلته کوو، دا ټول مسلمانان نه وو. پیریانو کې خود ودرې قسمه دي که نه؟ یو خو داسې داسې دي لکه ماشومان داسې ماشي ماشي غونته کوي، او داسې واړه واړه غونته کوي، داسې چې به هغه دومره خاص څه شی نه کوي. بعضې پکې داسې دي چې هغه د انسانانو غوندې حیثیت لري، څنګه چې عام انسانان دي نو داسې عام پیریان دي. بعضې پکې داسې دي چې مرده الجن، مرده الجن غټ غټ کارونه کوي او ډېر لوی، لکه دا قال عفریت من الجن، نو هغه عفریتو که نه؟ نو عفریت من الجن عام سړی خدا نه شي کولی چې دا شاه د یمن نه چې کوم دی تخت په شا کې و په دوه درې ګنټې کې دلته راغورئ، دا عفریتو که نه چېرته؟ نو هغه چې دا کوم د تابعداري تابعداري دا خبره کوي، دي دا واړه واړه غونته کې، دا ماشي ماشي ده نه، دا معمولي غونته کې دا تابع کوي، را تابع کوي، هسې څه خپله دوکانداري کاروبار یې پرې روان کړی، نور هغه عفریت دی هغه له دې ورشي خواله. نو الله تعالی هغه تابع کړی و د سلیمان علیه السلام دپاره. نو هغه چې کوم دی مرضۃ الجن، هغه اکثر شیطانان و، ورانکاري و، خطرناک و. وران وی و آخرین مقرنین فی الاسفاد، پا زنجیرونو که بے تڑلی ہو، تڑلو نا بے کار آغستو، پا زنجیرونو که تڑلی مقرنین فی الاسفاد، وی سورتی سواد کی براشی کرد. خجید مطلب شنو زکوی فی العذاب المہین، پا دردنا کذاب کی. لقد کان لسبعین فی مسکنہم آیا، وہ دا سبا خبر کی، دا سبا تفسیر ما مخ کی بیان کرد ہو. ہاں جی، نو دا قوم سبا دے یمن. لقد کان لسبعن فی مسکنہم آیا، بے شک ود سبا والو دا پارا دا دیدو سیدو پزے کی آیت نخا، پا دی خبر بانی نخوا چید اللہ تعالی شتا او یو دے او مختار دے او قادر دے پا غصبانی چید اللہ تعالی خو خی، دا اللہ تعالی قدرت، دا اللہ تعالی پا علم، دا اللہ تعالی پا توحید، دا نخوی دا نخ دی خلکو ته معلومه معلومه خبره، او دا هغه ار یو عمل او دا باقی دنیا ته هم کتل او ځان ته هم کتل چې دا مونږ باندې الله تعالی څومره فضل او انعام کړی دی. دا مطلب جنتان، دوه قسمه باغونه به وو، یمین و شمال، خی طرف ته او ګس طرف ته. مطلب یې دا دی چې د هغه طرف نه چې کوم مشرق د طرف نه چې کوم ډیم راغلی و، نو د یو طرف ته او د بل طرف ته تینه نیرونه دوا، نو دا یو نیر دی یو طرف ته تللی او دا بل نیر دی بل طرف ته تللی، نو د دې نیر به هم دواړه طرف ته باغونه وو، د دې نیر به هم د دواړه طرف نه یو دوه سلسلې وې د باغونو. داسې جنتان، دوه باغونه به وو، عن یمین و شمال، خی طرف ته او ګس طرف ته. نو الله تعالی وی چې ما به ورته وی، یعنی په زبان حال، داسې د الله تعالی یعنی دا هره خبره چې دی دا په زبان قال نه وي. کلو من رزق ربکم، خوری رزق در رب خپلنا، وشکرو له، د الله تعالی شکر ادا کوی. دلته د رزق نه مراد یوازې دا نه دی چې کوم د خوراک شی دی، مطلب استعمالوی هر څه شی چې استعمالوی. تا ته ما ویه د خوشبویانو لرګي به استعمالول، هغه به سیزل، سندل لرګي به سیزل، د دیار لرګي به سیزل، ځکه چې مستو کړه او نعمتونه ډېر. کلو من رزق ربکم، خوری رزق در رزق در رب خپلنا، وشکرو له، د الله تعالی شکر ادا کوی. ګوره چې د الله تعالی شکر ادا کوي نو الله تعالی نعمت دنه ډېری. یو حدیث کې راغلی دی چې الله تعالی چاله ډېر لوی نعمتونه هم ورکړي، او سړی هغه نعمت حاصل کړي او وی خوري او استعمال یې کړي، او بیا وایي الحمدلله زه په دې پوهېږم چې خدای دا راله تا راکړی دی. بس الله تعالی وایي به تا حق ادا کړه، چې ته دا منې چې دا ما درکړی دی، نو دا خو منع کنه کم از کم. خجی وشکرو له، او د الله تعالی شکر ادا کوی. بلدتن طیبتن، خار او کلی ډیر مزیدار دی. بلدتن طیبتن، علاقه ډیر مزیدار ده. ورب غفور، او ربم ډیر زیات بخونکی او مهربان دی. نو دا دواړه خبره یو ځای کا، بلدتن طیبتن ورب غفور، یعنی د الله تعالی د خپلو بندگانو د پاره ښه څیزونه خوښ دي، خوشحالي پې خوښه ده. خو وایي چې کم از کم زما خدایی خو به منې که نه، چې زما خدایی نه منې نو بیا که ښه سیزونه هم دي، نو بیا خو د نظر واپس لمم دي، بیا خو در کوم نه، بیا خو در باندې ورانو مې در باندې. بلدتن طیبتن، ډېره مزیداره علاقه ده. ورب غفور، او ربم ډېر مغفور غفور او بخونکی او مهربان دی. فآرزو، نو دې خلکو مخ واړو،
د الله تعالی د توحید نه او د الله تعالی د احکام نه مخ واړو. فارسلنا علیهم نرا پرې خو د مون پدی باندې سیر العارمی غ سیلاب دا غ بند عارم بند ته وای عارمن ورته وای دا غ یمنیان په جبه کې او ته عارمن وای عارمن. نو عارمن عربی دی خو دی عدنانی عربی ته چراغ نو عارم شو د ارې جبه مختلف لهجی څنګه چې په پښتو کې مختلف لهجی دي نو دا شه د عربی مختلف لهجی دي نو د یمنیانو لهجه جدا ده د حجازیانو لهجه جدا ده بیا د حبشو لهجه جدا ده او شه خبر باندې نن سبا چې تاسو ګوره د مصریانو لهجه جدا ده او د شاموالو لهجه جدا ده او د حجازوالو د مدینه او د دې لهجه جدا ده. ایو ملګری نو مال ته په مصر کې ولاړو منوي تپوس می جوړو چې سیاره راځي کنه راځي بس راځي کنه راځي وی هغه یو کس راته وی چې بیګي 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 وی ما چې بیګي بیا بل چانه می تپوس کو چې بیګي څه ته وی وی راته وی چې بی جی بی جی راځي ودا دې راځي نو په یجی باندې الله کته زر راځي زنجانی خو وای کنه چې په فعل مضارع باندې چې به داخليږي وې دا مونږ لاره بیر الهګه بی جی بی جی خجی او علیهم نن سبب لا دا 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 د امارات وال نه دی علیهم علیهم په دې سو وی علیهم خجی او چې بیا وته وی دا دی غلطه به بی عربی ما انت عربی نو انت څنګه عربی نو استاد عربی کوم نو بیا به قران څنګه زده کوم دا قران ته بیا عربی نه وایو نو دا ته چې کوم عربی وې نو کدا عربی نو دا قران بیا عربی نه دی نو نو خو دا عربی پیژنو دا منو چې قران په کوم عربی کې دی دا ته چې سوي دغه شیخ ورو موږ دغه ته هم تیار نه یو. ها جی بیگی جیم پکې جیم ته پکې غاپ وای موږ له موږ په لاهور کې چې سبق وینو حالت د موږ استادو داغه نو صالح الغامدي الطائف دا به موږ ته عربي ویل نو زمو داغه په کلاس کې روزانه جګړه وا نو ما بوتی تا دا ولی کن چو بیلی کن ما بوتی تا گو فائل منصوب ولی کن و مفول مرفوع ولی کن دا دا وستا سو شیدی که نما تاوی دا تا سیج دکن ما ربیز دکڑی و تا سی گڑی وڈی وی وی تا سنگا شاگرد دی ما زد سی شاگرد نیما جزستانا دس از دکن بچی اما سی دکڑی دی چای پی اوران شی زد ما تا گنور سی شیج دکن خو تیک دا کن تا خود زمان آغا خپلا خطا که همیشه دا بارا با عبارت غلط لیکو نما دا تا سنگا ربیز دکڑی دا وستانی عرب او بیا خلک وی نجی دا خو عربیان دی ته په نه پوهیږي او ځان ته سوي چې زه عربي مړ نه معنا د پارس پوهیږم ته پیس نه پوهیږي. ها جی زما یو شاګرد دی نو هغه هلته سبق وایي هلته په دغه کې دی سنه مې دی منطقه عاشیر ابها چې وته وایي ابها نو ابها کې هلته سبق وایي ماشوم ته مې وایي سبق وایي ما ورته وایي چې ارأیت الذی یکذب بالدین وی هغه وای چې اشوبت الذی یکذب بالدین وی زه ته هم چې ارأیت الذی یکذب بالدین دلته وګوره ارأیت ده وی راته وی چې اشوبت اشوبت الذی نو ما ته چې ته وګوره دا ارأیت ده که اشوبت ده وی راته وی چې ته خو ته پوښت دغه عجمی زه عربی ما وی چې ته وی زه عربی ما وی چې ما دا سپېړه تا او خلاص یو خلاص نو له ورکو هغه ته مې واچ بس ماشوم دا غل نه پاسه لاړ او پلار ته وی او پلار لاړ پولیسو ته وی او زله ناشمه وړو ته سبق وې مودا دی پولیس رااله چې پولیس رااله وې جرازه محکمې ته پیش عدالت ته وې روان شو وې چې لاړ مل ته قاضی راته وې چې تا دا ماشوم ولي وو وې ما ورته وې چې دارا ته وای چې بده قران کې ارأیت الذی ذی کا شبت الذی ذی وې چې دا خو ارأیت الذی ذی وې ما ته وې چې ارأیت الذی او دما ته وې چې شبت وې ما ته ویږي چې پوېږم او ته نه پوېږې نه ما به ته څه ویلې ما چې قرآن کې تحریف کوي نو دا ور اجازت ورکړم نو ځکه مې ته خلاص نشته وې دا مې ته پټه کړه چې دا راته ویږي زه عربي مو ته غیر عربي ما چې په دغه کې دا عربیت هغه نشرا پیدا شي نو بیا خو راله سزا راکړي وې خبره مې ته پټه کړه وې راته ویږي داسې چللې چې خیر دې دا خو د غلط کار کړل خو تا دا عالم خنه دي کړی ها مطلب یې دا راځي چې دا وال مکه و بیا نو بس ویرا پرې خوند ما چې دغه بیا وال نه کوم خدای بم د دته خمه مخامخ ونه وي خو پړل کې مې چې دې بم بیا شوب ته نه وای د دته چې دا یادي دې بم بیا شوب ته نه وای نه نه مې شوب ته ير کا خاجي دا مطلب شو عارم عرمن عرمن بنت وای
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم نمونغرا پريخود پديباني آغا سيلاب داغا بند وبدلناهم بجنتهم دا شپگما صدی تاسو تما ویلی و بیگا شپگما کزا خطا شویم دا پینزما صدی وخا بیگا ما دا ویلی دا شپگما شپگما که خونه و شپگما که خو بیا خبر دیر بیا خو رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم آغا شویم کنا نو چی سو ما آیات کردون چی سو خو بیا وما صدی رازی کنا اصل کې دا 500 کې ودا 540 42 خلکو دا هم لیکلی زه په دې باندې حیران یم چې په 543 عیسوي کې خلک وایي چې ابرهه لګېدلی و ابرهه او ده په 543 عیسوي کې دا بند دوباره جوړ کړی و او هلته بیا پې کتبه لګولې وه په هغې باندې 543 عیسوي لیکلې ده ابرهه نو په 543 کې چې دا بند دوباره بیا جوړ شو خو بیا خو هغه مزه نه وه هغه زړه او بیا ناغه سی باغونه شو یوسو بیا یوزل او شو بیا دوباره بیا غسه ونه شو خدای معنا دار اداره دغه نه کله مخی فرض غو 530 او 25 په دې زمانہ کې دا بند راغلی نو دا دونه زمانہ نه دا اوس خدرج بیا دا غینه دومره رااله او دلته بیا په مدینه کې دا سی بیا آبادم شو بیا دومره دا غی تاریخ هم شو بهرحال دا یا خدای دا 430 او 420 خبره 425 او 430 او یاد دغه زمانه خبره نو بیا خو کې دیش چې زه خو سړی یو نیم سل کاله په یو علاقه کې سړی آباد شي نو زه خو خلک ومني چې زه دا د دې ځای سړی شو پوه شو په خبره او یا هغه توجیه چې کوم تا ما پرون کړی وه چې دا اوس او خزرج چې کوم دی د دې ځای باشندگان هم وو هلته هم د اوس او د خزرج څه قبیلې وې نو هلته چې هغه بند روان شو نو هغه دلته راغله نو دا ټول د هغه ځای نه نه دي راغلي بلکې څه خلک د هغه ځای نه راغلي دي ځکه راغلي دي چې دلته د اوس او د خزرج د مخکې نه څه قبایل آباد والله تعالی اعلم وبدلناهم بجنتهم وبدل کی ور کرم دی لد دو باغونو په بدل کی جنته ندا سے دو باغونا یعنی دا سے دو بڑونا جنگل زوات او کولن خمتن چ خاوندان دا خوراک او چ بے خیر او خمتن بے خوند خوراک خم چاوی داسی چاغش داسی ونی چاغ خاردارای کانټا دارای بوټیم کای یعنی سو دغه سمې وام کوي دا زنګلونه کې راشه میوي ها نو هغه کې ازغيمي او هغه کې سمې وغوندمي نو هغه مې ورا شو کولم ته ګوره ګران کاری خمت اصل کې بخیره بخوند زوات او کولن خمتن چې خاوندان چې هغه باغونه خاوندان دغه میوه او خمتن چې بخوند وي چې بخوند غوند میوي وي بخوند میوي چې خوله رسې داسې څه کوي دا هغه پارسی من چې داسې دغه شي که نه خوله داسې را خیم غوندې کوي و اصل او د څه شي د غزانو داسې باغونه چې په هغې کې داسې ونې وي چې هغې کې بېخونده غوندې میوې وي و اصل او داسې باغونه چې هغې کې څه وو زوات اصل چې هغې کې چې خاوندان د غزونو غز پېژنې که نه غز حاجی غز پدې باندې پوښی دا پدې صحراګانو کې کیږي صحراګانو کې आवाज نه کیږي ماته د خپل کلی غز یاد دی په جمعات کې داسې چې هوا په کې راشي شون شون غونډه کې په خوا به خلکو مشران وي وې چې داسې په سړی به بیمار شون وي د غز د ونې لاندې به سم لو نو هغه به داسې هوا به راتنه نو شون شون به کول اوازونه نه ده باغه ته فکر ځان ته به فکر نه فکر به ولا بدلاو کنه چې فکر به ولا بدلاو نو هغه هوا چې به پیراتله نو هغه نو غز داسې ونه ده دلته شته په دې په حیات آباد کې هم شته دی ځای پر ځای داسې چرته کې خجي ونه منه نشته داسې پاڼې هم نه ده داسې بور غونته کې دی دغې هغې پاڼه نه ده پاڼه نه ده داسې بور غونته کې دی داسې بر نه ده دغه د دې د دې ځنګلي د دې نو هغې ته اصل وایي غز ورته وایي اردو کې ورته جھاو وایي جھاو پښتو کې ورته غز وایي شيء من صدر قليل او سمامولي غنده صد بیر نه چډی رضیات لگا دا بیر پکې وی هډی ری لگی وی بیر ذالک جزیناهم بما کفروا دا دی لم بدل ور کړ دی کفر په وجا وهل نجازی الا الكفور او مونږه دا شی بدل نه ورکو مگر کافرانو ته وهل نجازی الا الكفور ولی دا شی بدل مونږ د کافرانو نه علاوه بل چاله ورکو مطلب دا دی دا شی بدل د کافرانو نه علاوه بل چاته ملاوی دی شی دا خو کافر خلق دا شی بدل ملاوی
دا مطلب شو وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة او مقرر کړی موږ د دې د کلی په منځ کې او په ما بین دا کلو کې چې باركنا فيها چې موږ کې خیر او برکت چولې دې څه مطلب فلسطین قرى ظاهرة کلی ښکارا چې ته روان وې نو هغه دې کې یو کلی ښکارا شو بیا به بل ا دې مطلب چې بوچتو چې ډیرو باندې آبادی نس دین نس دیوا وقدرنا فيها السير ومغه پاندا دکړو پاره کې مزل مطلب دا دی کړي نه دا کړي پور لسمه ل مزل له ال تبیا سرای له ال تبیا اوټل له ال تبیا کله له ال تبیا وبدی ال تبیا سهولت دې د ناشته زیره له دمه زیره سیرو فيها ليالي و اياما امنين روان شه په دې کې د شپې او د ورځې په امن باندې فقالو ندي وي ربنا بعد بين اسفارنا اذا مونږ رب لري والي را ولي د مونږ سفرونه په منځ کې د ایڈونچر وګيو وی چې مهم جوړی کو او بل دا چې به آبادی ډیر شوه ده چې د آبادی لګا کم اخی منصوب بندی په کار ده او د آبادی لګا کمول په کار دی چې مشي خلک کنه نو بیا داسې کوي ګوره یو څو نعمتونه ډیریږي نو د دې په دا ذهن جوړیږي چې یاره دا خلک ول ډیر دي دا چې دا خلک کم وي او زه ته یوازې ناس وي نو خبره وا خبره باندې پوه شو هغه یو خون چرته کې زوی مو او دا خونه مو په جماعت کې نو ازوی ته وی چې بابا ستا پړ سار مان دی نو وی بچی دا ما پړ دار مان دی چې دا جماعت دا برنده دا هغه زین دا هغه سره پورې ډوډو نه ډکې او دا غټ کټ کالو خانی تالی او دا شوروا او زه دا هغه سر نه ناشم او خرم خرم هغه سر ته تیوزم او ته دې سر نواز ناشې او هغه سر ته تیوزي وې دا مې غټ ارمان دی نو هغه بچی وته وی چې بابا یو خبره کوم مې وای سو وې اسې زما یو دوست چې هغه په دې منځ کې ناشې نه خبرې وې چپ جګه باندې جوړه جگہ بنا جوڑ لے چھے دے پا دے سر کی ناسے ہو دے پا آگا سر کی ناسے خوشی زوے پا دے رو میلما پا دو سی پا دے منز کی ناسے نو جگہ جوڑی گی وہ جگہ بنا جوڑ لے نو دی جا دی وہ دال تم کلے رہے ہو غم خوراک کی ہو ال تم کلے رہے ہو غم خوراک کی دا کو جگہ جوڑا ہے اجلی لری پورے دار سے خلاب ہے ما تا پکے غردان کو اجازت ہوئے لکه نن سبا چې دا خلک وایي چې یاره دا آبادي ډېره زیاته شوې ده نو دا کمول پکار دي دا خبره هلته دا پخوانی سوچ دی دی دا وایي دا نوی سوچ دی څه شي نوی سوچ دی خو د شیطان شاګرد تم یو د شیطان شاګردان هغه مو فقالوا ربنا باعد بين اسفارنا نو دی وی زمون غره بل ریواله را ولی زمون د سفرن و مسکی و زلم انفسهم او دی زلم کو پخپل زانونو باندې فجعلناهم احادیثا نو مون وګرځو دی در قشی قشیم ته جوړ کړي و مزقناهم كل ممزق او تتر بترم کړو ریزی ریزی هم کړو مکمل ریزی ریزی کول ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور بشک پدی کنه خریدار صدا هغه چا د پاره چې ډیر صبر کوي انکه ډیر شکر گزاری سمره چې حالات ډیر مزیداری نو ال صبر او شکر هغه ډیر زیات اهمیت لري ولقد صدق علیهم ابلیس ظنه او بشک رشتیاق پدی بارکی علیهم یعنی فیهم پدی سبا والو کې ابلیس ظنه خپل ګمان د ابلیس ګمان ګوره مخکې خو هغه ویلي وو چې ولا اضلنهم ولا امنینهم نو دا خو د مخکې نه ګمان کړی و چې داسې به زه کوم خو هغه ګمان یې خو رښتیا که په دې کې نو ځکه رښتیا که چې دې ناشکري شروع کړه نو شیطان ګمان په رښتیا شو کنی دا هغسې قوت خو نه و ولقد صدق عليهم ابلیس ظنه او بشک رښتیا که په دې باندې ابلیس خپل ګمان چدا بزه گمراه کوما نفتبعوه ندی په ابلیس پسې ور پسې شو الا فریقا من المؤمنین مگر یو ډله چې هغه ایماندارو د سینه شو د ایماندارو نه یو ډله نه یو ډله د ایماندارو نه پسې ور پسې شو یو ده نه نه دا من المؤمنین دا من بیانیه ده الا فریقا یو ډله ور پسې نشوا هغه چې ور پسې نشو نه سو کو من المؤمنین چې هغه ایماندارو وما کان له علیهم من سلطان نو د شیطان چې په زور باندې گمراه کړي وو کفر ته ماده کړي وو نه نه څه قوت خو یې نه و خو بس هغه راوبلله او دی هم داسې سړی غوښته چې د دوی د طبیعت مطابق وته خبرې کوي نو بس هر څوک د خپل طبیعت په سړي پسې ګرځي نو د خپل طبیعت د مولا نه تپوس هم کوي د مسلې او د خپل طبیعت پارټي هم غواړي او د خپل طبیعت هر څه غواړي
ولقد صدق عليهم ابلیس ظنه وبشك رشتیا کہ ددی مبارک ابلیس بل گمان نور پسی شو دی سوا د یوڑ رنه چا ایماندار و ما کان له علیہم من سلطان او نو د ابلیس د پار پر خلق مان من کو من سلطان من قوت طاقت خنو الا لنعلم مگر ددی د پار چ منگا جدا او پی جنو یعنی منگا جدا کو منگا بیل کو منا سو کو یومن بالاخره ممن هو منها فی شک چ ایمان دری پ اخرت باندې دا چانه چا غد دی خیر تبارک پر شک کرے ربک على كل شيء حفيظ واستار پارسبانی نگران دے نسنگ خبر اشوا پریزان پوی کی کلا وما كان له عليهم من سلطان الا ان نعلم مطلب ادا لے جے شیطان خو پدیس وس زور نو خو مون خلق ول ازادی ور کڑے وا نچ ازادی ور کڑے وچ دار سڑی پتہ ول گچ دے دے ازادی نہ سفیا دالی نو دی خلق تے دغه فائدہ والا چا اخرت منو نو اغه ایمان رولو چا چا اخرت نہ منو نو شیطان تابیدار وآخر دعوانا الحمد لله. صلى الله تعالى عليه وسلم.